سلام سری مشی وخت مو بخیر له شمشاد څخه د لسو بجو دوه ساعته خبرې ټولګې ته فراغ لاس نن چهارشنبه د لړم عقرب لسمه او د نومبر د میاشتې لومړۍ نیټه د په پیل کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو هیڅ هیواد حق نه لري د افغان کډوالو شتمني ضبط کړي. اسلامي امارت ته د افغان کډوالو په تړاو د پاکستان تګلاره ننګولې ده. واشنگتن د افغانستان په تړاو د روم ناستې هرکلی کړی. کاناډا اروپایي ټولنې د افغانستان بشري وضعیت په اړه ګډه اعلامیه ورکړې او په غزه کې د کډوالو پر یو پنډغالي د اسرایلي ځواکونو په تازه برید کې لږ تر لږه 50 فلسطینیان وژل شوي. خراغ لاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافیم. پاکستان کې د افغان کډوالو ویستلو لړۍ باید ودرول شي. ملګرو ملتونو بشر حقونو ځانګړی رپورټر ریچارډ بنټ یو ځل بیا له پاکستانه غوښتي چې په زوره د افغان کډوالو ویستلو لړۍ ودروي. بنټ په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې دی به د افغانانو حقونو لپاره هرو ممکنو لارو څخه کار واخلي او پاکستان دې د افغان کډوالو وضعیت ته په کتو خپله پرېکړه باندې غور وکړي. پاکستان کې د میلیونونه غیر قانوني کډوالو لپاره ورکړ شوی ضرب الاجل پای ته رسېدلی او زرګونه افغان کډوال افغانستان ته د ستنېدلو په حال کې دي، خو ډېری هغه یې لا هم پاکستان په مختلفو سیمو کې اوسېږي. اسلامي امارت یو ځل بیا د پاکستان حکومت څخه غوښتي چې د افغان کډوالو د ویستلو جبري لړۍ دې ودروي. اسلامي امارت په اعلامیه کې لیکل شوي چې له ګاونډي هیوادونو څخه غواړي چې د اسلامي اخوت اصل ته په پام سره له افغان مهاجرینو سره ښه چلند وکړي. اعلامیه کې دغه راز نیوکه شوي چې د افغان مهاجرینو شتمني شخصي ملکیتونه باید ورکړ شي او پاکستان دې دا حق نه لري چې ورڅخه یې وګرځوي او یا دې اړوند غیر عادلانه او ناانصافه شرایط پرې وضع کړي. سرپرست حکومت ټولو افغان مهاجرینو ته د استوګنې او کار برخه کې د سهولتونو او هر ډول مرستې ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې په هیواد کې اسلامي نظام سرتاسري امنیت واحد رهبري او د افغانانو ترمنځ د ورورۍ فضا ایجاد شوې ده. ټولو رستنیدونکو مهاجرینو په اړه د اسلامي امارت مسؤلینو ته حکم شوی چې په ډیر اخلاص او توجه سره د خپلو مهاجرینو په خدمت کې هلې ځلې وکړي. د امریکا، کاناډا، اروپایي ټولنې، جاپان او برېټانیا ځانګړو استازو د افغانستان پر بشري وضعیت اندېښنه ښودلې. د چارواکو په روم کې په خپله غونډه کې ویلي چې شاوخوا 90 میلیونه افغانان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی په ګډ بیان کې پر اسلامي امارت غږ کړی چې د مرستندویه ټولنو د ښځینه او نارینه کارکوونکو د خوندي کار ډاډ ورکړي څو د افغانستان په ټولو سیمو کې اغیزمن کار وکړی شي. ملګرو ملتونو د ارقامو له مخې هغه مرستې چې د هیوادونو په تېرو دوو کلونو کې له افغانستان سره کړي 3 میلیارده ډالرو ته رسېږي. د کډوالو او رستنیدونکو چارو وزارت مالیه ادارې مرستیال محمد ارسلا خروټه په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ له سرپرست هغلي ایان سټوریټ هال سره وکتل. د یاد وزارت څخه په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د پاکستان څخه د افغان کډوالو په جبري ویستلو او له دوی سره د مرستو په تړاو بحث او خبرې اترې شوې دي. کډوالو او رستنیدونکو چارو وزارت مالیه ادارې مرستیال د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ څخه غوښتي چې د پاکستان د حکومت لخوا د افغانانو د جبري شړلو د مخنیوي او په ایران او ترکیه کې د میشت افغانانو د ستونزو د هواري په برخه کې د هڅې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې له تېرې یوې میاشتې راهیسې پاکستان د افغان کډوالو ویستلو لړۍ یې جبري کړې ده. د کډوالۍ نړیوال سازمان یا IOM د کندهار ولایت په سپین بولدک ولسوالۍ کې د یوه روغتون د جوړولو خبر ورکړی دی. د ادارې پرون په خپله ایکس شبکه یا پخواني ټویټر کې لیکلي چې ولسوالۍ په سطحه دغه جوړ شوی روغتون به شاوخوا 28,000 کورنیو ته عاجلو خدماتو په برخه کې اسانتیاوې راولي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په وینا په هغو کسانو کې چې له دغه خدمتونو څخه برخمن کېږي راستنېدونکي او بې ځایه شوي کسان هم پکې شامل دي. افغانستان لپاره د بې پولي ډاکټرانو ټولنې تېر کال ویلي چې افغانستان کې عمده ستونزه داده چې په لرې پرتو سیمو کې روغتیایي مرکزونه ښه مجهز نه دي، نه کافي امکانات لري او نه هم کافي پرسونل شته.
فلسطیني چارواکو د اسرایلو په بریدونو کې د 8000 کسانو د وژل کېدو او 10000 نورو د ټپي کېدلو خبر ورکړی دی. د مرګ ژوبلې دي کچې ته په پام ملګرو ملتونو په غزه کې د خلکو ژوند سخت یاد کړی او ویلي دي چې دغه ته عام وګړي د اسرایلي ځواکونو له بریدونو خوندي نه دي. بلخوا په داسې حال کې چې اسرایلو د اوربند وړاندیز رد کړی دی، خو پر دې سربېره هم د امریکا په شمول اروپایي او عربي هیوادونو په غزه پر اوربند ټینګار کړی دی. د اکتوبر له 8مې چې کله اسرایلو پر غزې هوایي بریدونه پیل کړل، په ډیرو اسلامي هیوادونو کې د اسرایلو پر ضد لاریونونه وشول او دا یې د غزې پر خلکو ښکاره تیری وباله. تازه ملګري ملتونه وایي چې په غزې کې د اسرایلي ځواکونو د بریدونو د دوام له امله بشري ناورین رامنځته شوی او په خبره یې په ورځنۍ توګه سلګونه فلسطینیانو ته په یادو بریدونو کې مرګ ژوبله اوړي. د ملګرو ملتونو شمیرې ښیي چې د اسرایلي ځواکونو د بریدونو په ترڅ کې 420 ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې او په خبره یې دا شمیر د تیرو 4 کلونو د جګړې په پرتله خورا لوړ شمیر دی. بلخوا د اسرایلو لومړي وزیر د نړیوالو حق وړاندیز رد کړی چې په غزې کې د اوربند پړه شوی و. دا به حماس ته د تسلیمېدو په معنا وي. اوس د یاغیانو پر وړاندې د جګړې وخت دی. که هغوی بریالي شي نو ټوله نړۍ به وګواښي. خو یو شمیر هغو هیوادونو هم چې په دې جګړې کې د اسرایلو تر څنګ ولاړ دي، له دې هیواد په غزې کې د بیړني اوربند غوښتنه کړې ده. د یادو غوښتنو پر دوام د امریکا ولسمشر ویلي چې له اسرایلو سره یې په غزې کې د وروستیو پرمختګونو او بشري وضعیت په اړه خبرې کړي. ما د اسرایلو له لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو سره په غزې کې د اسرایلو د وروستیو پرمختګونو اړوند خبرې وکړې او ټینګار مې پرې وکړ چې غزې ته بیړني بشر دوستانه مرستې باید زیاتې شي. د فلسطین د روغتیا وزارت وایي د اکتوبر له 8مې چې کله د اسرایلو پوځ پر غزې هوایي او ځمکني بریدونه پیل کړل، څه باندې 8000 فلسطینیان وژل شوي او شاوخوا 10000 نور ټپیان شوي دي، چې یوازې تیره شپه 40 فلسطینیان وژل شول. بیا هم خره غلی په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکی هغه لی ډاکټر شیر حسن حسن دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. حسن صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست ویم، ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. اسرایلو د فلسطینیانو د 8000 کسانو د وژلو همدارنګه د 10000 په شاوخوا کې د ژوبلېدلو په تړاو باندې یادونه کړې ده، ستاسو په اند باندې ولې دغه ډول نښته رامنځته شوې ده؟ اوس باید څه وشي؟ مننه او سلامونه تاسو ته. ښه ورځ ولرئ. د اسرایل او حماس ترمنځ دغه اوسنۍ جګړه خو اصلا د حماس راپیل شوه چې د اکتوبر په 8م تاریخ باندې د اسرایلو په حمله باندې یو حمله وکړله چې هلته جشن و، یو کنسرت و او د اسرایلو مذهبي جشن و. په هغه سیمه کې لویه مرګ ژوبله رامنځته کړله او شاوخوا 200 کسان یې ځان سره یرغمل ونیول چې په هغې کې نه وو، بلکې د نورو هیوادونو اتباع هم وو. او له دې کبله یوه خونړۍ پېښه رامنځته شوله چې په نتیجه کې اسرایلو تصمیم ونیو چې د حماس په وړاندې د جنګ اعلان وکړي او په دغه جنګ کې له بده مرغه همدا ستاسې په قول چې 8000 خلک مړه دي او په دې 8000 کسانو کې مسلک اکثریت یې چې 80% کېږي ښځې، ماشومان، سپینګیري او هغه بېوسه کسان دي چې د تېښتې وس هم نه لري. له دې کبله دا یوه لویه غمیزه ده او له بده مرغه چې لا تر اوسه پورې اسرایل په هماغه خپل تکبر کې اخته دي او د نړیوالې ټولنې هغه غږ نه مني چې د یو معقت ډزبند لپاره حداقل هغه بې وسلې کسان، هغه کسان چې په هېڅ کې ملامت نه دي، حداقل هغه د خپلو هغو ځایو څخه ووځي چې د اسرایلو پوځونه د عملیاتو نیت لري. بله حسن صاحب، د نن د راپور له مخې تازه د اسرایلو له لورې په فلسطین کې بیا هم په یوه پنډغالي باندې برید شوی دی او هلته 50 کسان بیا هم وژل شوي دي. غواړي څه ثابت کړي په دې سره اسرایل؟ دا اسرایل خو غواړي زور ثابت کړي او غواړي ووایي چې دوی برلاسي دي او هر هغه څه چې کوي د دوی واک خپل دی او هیڅوک پکې د مداخلې حق نه لري او دوی په اصطلاح د خپل دغه کار د روایت دپاره او دې ته د یوې بهانې د لولو دپاره هم ځان
برحق بولی ځکه دوی وایي چې مسله اصلا د حماس له حملې څخه پیل شوې ده او دوی وایي چې یا به موږ یا به حماس د دې کبله د حماس د لمنځه وړلو لپاره دوی ټول وسایل په کار باندې اچوي له ټولو رواو ناروا وسایلو څخه ګټه اخلي خو له بده مرغه د حماس سره د جنګ په بهانه باندې د فلسطین عادي وګړي له منځه ځي او پایسته معلومه ده چې د غزې په ډېره یوه کوچنۍ ساحه کې په یوه کوچنۍ منطقه کې د کابل د ښار د یوې ناحیې قدرې هم نه ده هلته 2 میلیونه خلک ژوند کوي او د دغه 2.5 میلیونو خلکو ژوند اوس په خطر کې دی دغه ټول د حماسیان نه دي او د حماس ډله نه ده خو د اسرائیلو د هوایي او زمینی بریدونو تر لاندې ده او دی قرباني ورکوي چې دغه ستاسې راپور هم په همدغه دغه کوي شهادت ورکوي او همدې ګوري چې هلته بېګناه خلک وژل کېږي. بله حسن صاحب، د دې شاهد یو چې د اسرائیلو له لورې وړاندې چې کوم بریدونه د په فلسطینیانو باندې ترسره شول، یو له هغو څخه هغه چې په روغتون باندې ترسره شول، هلته هم ډېر کسان و چې خپل ژوند یې له لاسه ورکړ، او تاسو اوس یادونه وکړله چې غواړي په دغه ډول کړنو باندې دوی خپل زور ثابت کړي او دوی ته یادونه وکړي چې موږ کولی شو. ستاسو په اند باندې دغه پیاوړی باور او دغه قوي اراده چې دوی لري په ډاډمنتیا، دوی چې په ځان باندې کوم ډاډ لري، تر شا یې څه دي، لامل یې څه دی چې دوی دومره ډاډمن دي په ځان باندې او نه د انسانانو په کیسه کې دي یا دا چې هلته څومره انسانان وژل کېږي، عام وګړي وژل کېږي، لامل یې تر شا څه دی؟ ښه، اصلا خو دغه غرور او تکبر د انسانانو یو له طبیعي غریزو څخه دی، هغه چې غواړي بل انسان ته چې هغه له ده کمزوری وي هغه ته خپل زور وښيي او هغه ته د خپل زور په ښکاره کولو نورو همسایګانو او نړیوالو ته هم ووایي چې زه تر ټولو قوي یم، پر ما تکیه وکوي، پر ما باور وکوي، پر ما سره ویاګوزاري وکوي، ما سره کومکونه راولېږي، زه ستاسو د ګټو د ساتلو لپاره په دې منطقه کې یوازنی پهلوان یم. دا یو طبیعي غریزه ده او اسرائیل هم د دغه طبیعي غریزې نه برخورداره دي او غواړي خپل زور وښيي. بلې خوا نه دوی په هغو نړیوالو ملګرو باندې ډېر نازېږي چې په همدغه ډېره نږدې مسله کې د امریکې ولسمشر هلته راغی، د امریکې د بهرنیو چارو وزیر هلته راغی، د جرمني صدر اعظم هلته راغی، د انګلستان صدر اعظم راغی، د فرانسې جمهور رئیس راغی او شریکي ورسره وښودله، نه یوازې کوم شریکي بلکې ډاډ یې ورکړ چې موږ د اسرائیلو څنګ ته ولاړ یو. داسې حال کې چې د دې خبرې غږ یې ونه کړ چې په سیمه کې د جنګ اصلي علت د فلسطین د یو مستقل دولت نه موجودیت دی او اسرائیل په ټوله هڅه باندې کوشش کوي، په ټول تلاش، په ټوله انرژي تلاش کوي چې دغسې یو دولت رامنځته نشي چې د دوی په همسایګۍ کې په هلته د سیمې د امنیت مسؤلیت ولري او د فلسطیني قواو د توحید او یو ځای کولو مسؤلیت ولري. له بده مرغه اسرائیل او د هغوی ملګري همدغسې نفاق واچوه او حاکمیت وکړه، تقسیم کړه او حکومت وکړه په همدغه ډول باندې. دوی د هغه وخت کې چې د فلسطین د مقاومت ډلې په ضد باندې همدغه د حماس ډله جوړه کړله او د یاسر عرفات په مقابل کې جنګوله چې بالاخره دوی ته خپله بلا شوه، او اوس د دغې بلا نه د خلاصون دپاره هلته سوله ییز خلک وژني، بې وزلي خلک وژني، بې ګناه خلک وژني. بله حسن صاحب، د خواله رسنیو کې چې کومې ویډیوګانې لیدل کېږي یا په ټوله کې هغه معلومات چې خپرېږي، همدارنګه ویل کېږي چې په فلسطین کې ډېری قربانیان چې دي هغه عام خلک دي، هغه کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. په دغه برخه کې د بشر حقونو نړیوال بنسټونه چې تل یې په دغه برخه کې غبرګونونه ښودلي دي، اوس د دوی مسؤلیت څه کېږي؟ آیا دوی خپل مسؤلیت په سمه توګه باندې فرضای کړی دی؟ ما مخکې عرض وکړ چې ستاسو خبره زما په مخکې خبره کې تایید شوې ده او همدا خبره ډېره سمه ده چې هلته د حماس سره د جنګ په معنا باندې او یا د هغې په بهانه باندې هلته ډېر بېګناه خلک، بې وسلې خلک وژل کېږي او
په پاره کې ډېر ماشومان او ښځې دي، د نیم نه زیات ماشومان او ښځې سپینګیری دي چې هغه د ځای څخه د حرکت هیڅ وسه نه لري. هغې که په کورونو کې دي، که په مکتبونو کې دي، که په روغتونونو کې دي، که په جوماتونو کې دي او یا نورو پټنځایونو کې دي، هغوی باندې بمونه اچول کېږي، په هغې ټانکونه ورسم شوي دي، په هغې باندې څه پیاده قواوې روانې دي او له بده مرغه هلته د حماس او د غیر حماس فرق دوی نه کوي. هر څوک چې مخې ته ورځي تر حیواناتو پورې هم بمونه خوړانده دي، بمونه سترګې نه لري چې هلته د حماس خلک مړه کړي او غیر حماسیان پرېږدي. له بده مرغه داسې ده او د نړیوالې ټولنې غبرګون هم د ملګرو ملتونو د سرمنشي په شمول تاسې ولیدل چې هغې ډېر شدید غم غبرګون وښود. هغوی ویل چې په فلسطین کې د عادي وګړو مرګ له هېڅ تحمل وړ نه ده او دا خبره هېڅ توجیه نه لري، سره د دې چې حماس هلته حمله کړې ده. موږ د حماس حمله هم غندو او هغه تقبیح کوو، مګر د حماس ته د جزا ورکولو دپاره بې ګناه ولسونه وژل او دغه دی اوس 8000 خلک وژل شوي او 10000 تر 10000 شاوخوا پورې خلک زخمیان شوي دي. حماسیان ټول دومره نه دي، له دې کبله دا ظلم دی او د دې ظلم د مخنیوي لپاره ژر تر ژره باید ډزبند وشي او هغه سوله ییز خلک، هغه بې وسلې خلک، بې ګناه خلک له خپلو هغو ځایونو څخه لرې شي چې هلته د اسرائیلو جنګ روان دی. بله حسن صاحب، دا اوربند غوښتنه شوې ده خو دلته بیا د اسرائیلو لومړي وزیر دغه غوښتنه رد کړې ده، ستاسو په اند باندې کله چې د اوربند غوښتنه کېږي او بیا دوی دغه مسله ردوي، څومره لوی ناورین ته باید اماده اوسي فلسطینیان؟ ځکه کله چې د اوربند غوښتنه د دوی له لورې کېږي چې نور دې باید د فلسطینیانو وژنه ودرول شي او بیا دا نه منل کېږي، ناورین به ورسره څومره زیات شي؟ بالکل همداسې ده. له بده مرغه یو وخت چې انسانان او بیا خصوصا د دولت مشران او د زور خاوندان د غرور داسې لوړې ته وخېږي لکه نتنیاهو او یا مثلا د اسرائیلو اوسنی حاکمیت او وسلوال پاوز، هغه بیا د فرعونیانو چمونه کوي، هغه د خود مختاره داسې چمونه کوي چې خدایي واک مو خپل بولي. د نړۍ بیخي زیاتو خلکو دا غږ کړی دی، چینایانو دا غږ کړی دی، روسیانو او د روسیې ولسمشر دا غږ کړی دی، عربي هیوادونو د قطر او عربستان او د ترکیې په شمول باندې دا غږ کړی دی چې ژر تر ژره د بې ګناه خلکو د وژلو مخه ونیسئ، ډزبند وکړئ او د مسایلو د حل دپاره سوله ییزه لاره غوره کړئ. خو له بده مرغه هغوی دا لاره غوره کړې ده چې یا حماس ډله او یا به اسرائیل وي. په دغه دوو انتخابونو کې اسرائیل بله شکه ځان انتخابوي او د دغه انتخاب دپاره لوی خطر موجود دی چې په سیمه کې به دا جنګ وغځېږي. کېدای شي د ایران او د ترکیې پخه هم دغه ته شامله شي. لبنان خو هغه د اسرائیلو د بمبارۍ نه لاندې دی او نږدې همسایه هیوادونه لکه مصر او ترکیه او سوریه هم د دغه جنګ متضرره شي او ایران به هم پخه ور وغځوي چې د جنګ آباد به پراخه شي او یو لوی بشري نړیوال ناورین به رامنځته شي. بله، بشری مرستو په تړاو کې راته یادونه وکړي حسن صاحب، دلته یوه اندازه مرستې لیږدول کېدلې چې تازه ویل شوي دي د اسرائیلو له لورې پرې بندیز لګېدلی دی چې خپله دغه په خپل ځان کې یو ډول بشري ناورین ته لاره هواروي، ولې باید اجازه ورکړ شي حداقل هغه مرستې چې عامو خلکو ته هلته رسیږي د هغې مخنیوی باید وشي؟ له بده مرغه همداسې ده. هو د غزې تړانګې ته یوازنۍ خلاصه لار د مصر له لارې وه او د مصر نه یو تجارتي بندر او یا د تګ راتګ لاره یوازنۍ لاره وه چې خلاصه وه. نړیوالې مرستې د ټولو هیوادونو نه مصر ته راتللې او له مصر نه هلته ورتللې او په هغې باندې هم اوس اسرائیلو بندیز لګولی دی او حتی د ملګرو ملتونو په هغو کارکوونکو باندې د ویزو بندیز لګولی دی چې هغه په غزه کې کار کوي او د غزې خلکو ته هغه بشري مرستې رسوي، هغوی ته اوس ویزې هم نه ورکوي. او له دې کبله چې د ملګرو ملتونو سرمنشي د دوی اعمال او د دوی نظامي عملیات غندلي دي، اوس د ملګرو ملتونو هغه کارکوونکي چې په غزه کې مصروف وو هغه هم تر فشار نه لاندې دي.
ما مخکې ویل چې دا د اسرایلو غرور دی، دا یې تکبر دی، دا یې ظلم دی، دا یې لوی غوښتنه ده، عظمت طلبي ده، او نتیجه یې بالاخره زما په باور دا کېږي چې دوی به په نړیواله سطحه د خپل انزوا جزا ویني او د دغه تکبر او غرور او د دغه ظلم جواب به اخلي. بله، د جګړې پای ته رسولو یا دا چې تر ننه پورې دغه جنګ د شدیدیدلو په حال کې دی، د اسرایلو له لورې ملاتړو هیوادونو رول پکې څومره مهم دی؟ آیا دا چې اوس باید جګړه ودرول شي، ځکه هلته ډېر عام کسان دي چې هغوی خپل ژوند له لاسه ورکړی دی، هغه کسان چې د فلسطینیانو یا په ټوله کې د اسرایلو ملاتړي دي، دغه هیوادونو رول دلته څه کېدلی شي ستاسو په اند باندې؟ بالکل داسې ده، د دوی رول بیخي لوی دی، او تاسې وینئ چې د دوی ملګري هیوادونه یا د دوی همغږي هیوادونه چې امریکې متحده ایالات دي، انګلستان دی، فرانسه ده، جرمني ده، او په اروپا کې اکثر هم دا د ناټو هیوادونو غړي دي. البته ځینې استثناءات پکې شته دي، لکه هنګري، لکه مثلا ترکیه چې د ناټو غړي ده، مګر هغوی دا خبره غندي. ناروې هم دا خبره غندلې ده او دا خبره نه تاییدوي. تاسو ولیدل چې خپله په امریکا کې په سلګونو زره خلک راوتلي دي میدانونو ته، او د دغه د اسرائیلیانو دغه عمل بندي. په انګلستان کې په لکونو خلک میدانونو ته راوتلي دي چې شمېر یې میلیونونو ته رسېږي. په ترکیه کې میلیونونه خلک راوتلي دي، 1.5 میلیون خلک میدان ته راوتلي وو او لویه مظاهره یې وکړله. په هغې کې کوچني خلک نه، بلکې د ترکیې د ولسمشر په شمول ډېر ستر خلک، نړیوال شخصیتونه هلته وینا کوي، او اسرائیلو دغه ظلم ګندي او دوی د جنګي جنایتکارانو په نامه باندې بولي او معرفي کوي. بالاخره به دا اتحاد ګټېږي، دغه همغږي به پراخېږي، او اسرائیل به مجبورېږي چې د خپل دغه شوم عمل او غیر انساني عمل جوابګوی شي او عملیات ودروي. بله، حسن صاحب، تاسې د اتحاد یادونه وکړله او یادونه مو وکړله چې دغه ملاتړ، دغه کړۍ به پراخېږي. اسلامي هیوادونو په ټوله کې هغه هیوادونه چې د فلسطین څخه یې ملاتړ اعلان کړی دی، ستاسو په اند باندې دوی تر همغې کچې پورې تر اوسه ملاتړ کړی دی چې څومره په کار وه، لکه څومره چې د اسرائیلو څخه ملاتړ شوی دی؟ له بده مرغه نه. او دا خبره خپل علت لري، ځکه چې د اسلامي هیوادونو ملاتړ د فلسطین څخه دی. خو دوی نشي کولی په عام ډول باندې له حماس څخه ملاتړ وکړي، ځکه حماس ناجایزه کار کړی دی، ناروا کار یې کړی دی، یو تروریستي عمل یې سرته رسولی دی، او د دغه تروریستي عمل ملاتړ نشي کولی. البته ځینې سازمانونه به وي چې د هغوی د حماس سره همغږي لري او د هغوی سره خواخوږي لري، لکه مثلا د ایران دولت هم دا کار کوي. خو دا په کل کې د ټولو اسلامي هیوادونو تګلاره نه ده او د دوی تورنما نه ده. په نړۍ کې د ظلم خلاف اسلامي هیوادونه دي، غیر اسلامي هیوادونه د ظلم خلاف دي، او په فلسطینیانو باندې ظلم کیږي، له دې کبله دا همغږي پراخېږي. له بده مرغه اسلامي هیوادونو هغسې میدان ته پښه نه ده داخله کړې، لکه څنګه چې د اسرائیلو په ملاتړ امریکایانو او انګلیزانو او جرمنیانو او فرانسویانو خپل نظر څرګند کړی دی. بله، ډېره زیاته مننه حسن صاحب، کور ودان چې زموږ بحث ته مو وخت بیل کړ. مهرباني. د سیاسي چارو شنونکي هغلی ډاکټر شیر حسن حسن و چې پاس کې راسره اوس هم دمه لرو. له دمې وروسته د خبرونو دوام. سړی مشین خبرونو دوام ته راغلی. پاکستان له افغان کډوالو سره پر شوو مرستو ځان اټومي قدرت کړ. د خلاصون لارې شورا وایي د پاکستان له لورې په زور د افغان کډوالو ویستل د اسلام آباد پر زیان دی او په دې تړاو باید خپله پرېکړه بدله کړي. د دې شورا غړي زیاتوي چې اسلام آباد دا پر کابل احسان نه کوي چې ګواکې کډوالو ته یې ځای ورکړی دی او ساتلی دی، بلکې پاکستان د افغانستان احسان مند دی چې د شوروي له یرغله یې ژغورلی دی. تمزی
د خلاصون لارې شورا پر پاکستان نیوکه کوي چې بې وخت او په نامناسبه طریقه افغان کډوال له خپل هیواد وباسي. دغه شورا وایي همدا افغان کډوال و چې پر پاکستان د نړیوالو مرستې ورماتې شوي وي، او پاکستان دغه مرستې د دې پر ځای چې افغان کډوالو ته ورکړي د ځان لپاره ګرځولي دي. سید اکبر آغا وایي پاکستان له افغان کډوالو سره په شوو مرستو اټومي وسله جوړه کړي او د نورو مډرنو وسلو خاوند شو. د خلاصون لارې شورا مشر وای د اسلام آباد دغه پریکړه چې افغان کډوال په زور او بیړه له خپل خاورې وباسي د پاکستان په زیان ده، او باید په خپل کړي پریکړې له سره غور وکړي. ما په یاد مر شاول وای پاکستان ته ولاړو، اول وای چې سلام مر سره کوله د غزې مراول له د پاکستان خپل توپکان راکړل. هغه یو یو ټاک چې به کوي مثلا 15 ټکی زو یا یو لس ټکی زو، د دې په مقابل کې به هغه سلاح چې د خارج سره تلله اتومات سلاح هغه به دوی ګرځول. کله چې پاکستان خپل ټول سلاح هغه سابقه سلاح وایستله، نو بیا موږ ته هغه کلاشنکوپونه و هغه شان چې هغه اتومات سلاح وي هغه موږ ته را شروع کړلې. اول خپل ځان په پا کې د ماجرو برکت و پاکستان کې موږ ته چې وینو چې د اټم بم په هغه وخت کې جوړ شو چې پاکستان ته ماجر ولاړه، ماجر په پاکستان کې میشت ولا او ماجرو ته کومکونه رااله پاکستان دغه پاغه وخت خپل اټم جوړ کی. پاکستان ای تصمیم خودشه اگر بخواد جدی عملی بکنه یک خسارت بسیار کلان اقتصادی متوجه پاکستان خواهد شد. اونا در فکر منافع خودشان هم باشن. سرمایه گذاری های کلانی که افغان ها فعلا در پاکستان دارن و قطعا حالا امروز خود درست است که پاکستان گفته که ما اینا را نمیمانیم که از فلان مبلغ بیشتر یک فامیل امرای خودشان ببره، ولی طبعا بالاخره در دنیا نظم است، قانون است، حاکمیت است، دادگاه های بین المللی است، مردم سرمایه خودشان از اونجا میکشند و کشیدن سرمایه های افغان ها از پاکستان با توجه به وضعیت پاکستان داره یک ضربه مهم اقتصادی برای پاکستان هم خواهد بود. د دغه شورا غړي وای پاکستان دی پر افغانانو دا احسان نکوي چې ګنی افغان کډوالی ساتلی او ځای ورکړی دی، بلکې پاکستان د افغانستان پوره وړی دی. همدا افغانان وو چې پاکستان د شوروي له منګلو ژغورلی، ګنی اوس به یې پر څلورو برخو ویشلی و. دوی له پاکستان غواړي چې له افغان حکومت سره دې د تفاهم لار غوره کړي او د افغانانو پر وړاندې دې له توندې لهجې کارولو ډډه وکړي. والله بلا چې زه خپله په دې پوهېږم چې شوروي خو افغانستان کې ځای په ځای شوی وی، په خدای چې پاکستان خو یې څلور ټوټې کړی و. شوروي مخکې د دې چې بلوچستان او سند ته جدا کړي، پروردګار د افغانانو په فضل پاکستان بچ کړي. دا طالب وګوره چې ډېرې هلته مدرسې ویلي، د داسې ملک سره دوی ولې په دښمنۍ لهجه غږېږي؟ بیا خو چې افغان دی غوسه که بیا ولاکه په پیرو استاد هم بند کړي، بیا داسې نشي کېدای چې زمونږ خلق به ستا د اکوړي پورې تړلي. خدای که د اکوړي درک هم بیا پیدا کړي، ما دا حکومت مه چلنجوه، دې کې د چانس نه دوستۍ ډېر ده، د ستا په خیر ده. په ورته مهال د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو پخوانی وزیر سید حسین عالمی بلخی وایي چې د کډوالو په برخه کې پاکستان له افغانستان سره دولت په دولت پروتوکول لري او باید خپلو کړو ژمنو ته متعهد واوسي. از دولت پاکستان میخوایم که در تصمیمشان تجدید نظر کنند و به پروتکلایی که با ما دارن، حالا قطع نظر از اینکه اونا کنوانسیون درست امضا نکرده، ولی دولت با دولت پروتکل داره. برای مراعات پروتکلا و برای رعایت اصل اسلامی و دینی و قرآنی به این تصمیمشان تجدید نظر کنند، به خصوص در فصل زمستان و میرسه و در فصل سرما مردم با اخراج اجباری در معرض خطر جدی جانی و فاجعه بشری قرار ندهند. په ورته مهال د رئیس الوزرا د اداري مرستیال عبدالسلام حنفي په مشرۍ یو پلاوی چې د کابینې غړي هم پکې شامل دي تورخم ته رسېدلی. دغه پلاوی به هلته د هغو افغان کډوالو لپاره چې له پاکستانه راستنیږي جوړ شوی ځانګړی پنډغالی پرانیزي او نورې اسانتیاوې به هم ورته برابرې کړي. بیا هم خرغلی په همدغه موضوع د لا ډیر بحث لپاره راسره د سکایپ له لارې د خلاصون د لارې شورا مشر هغلی سید اکبر آغا دی چې ورسره به په دغه موضوع باندې لا ډیر بحث ولرو. آغا صاحب، تاسو ته ډیر ښه راغلاست وایم، ستړي مشئ، په خیر راغلئ زموږ بحث ته. مهرباني. وعلیکم السلام.
ډیر مننه رازو اغه سه بحث به د پاکستان څخه پیل کو. پاکستان تیر ورځ خپل ضرب الاجل چې د افغان کډوالو لپاره یې ټاکلی و ځینې برخې عملی کړلې. افغان کډوالو کورونه یې ونړول او ګڼ افغانان یې راوشړل او دغه لړۍ لا هم روانه ده. ستاسو په اند باندې له څلورو لسیزو وروسته داسې څه پیښ شول چې پاکستان په یو وار سره دغه ډول یوه پرېکړه وکړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او ستاسو اورېدونکو ته وایو. زما په فکر باندې که سړی یا واقعیت متوجه شي د پاکستان دا عمل دا څو تاوانه لري. یو که وګورو د بین الملل یا د ملل متحد د قوانینو څخه مخالف عمل و ښه خبره به دا وایي چې دا د مهاجرو راتګ د پاکستان او د افغانستان او د ملل متحد په تفاهم باندې دا څه ووایي. د هغو دپاره یو وخت معلوم سوی وای، طریقه معلومه سوی. په عین حال کې به دنیاوالو دې ته لاس راوست کړی وای چې د افغانانو سره به بیا کومک کړی وای. دوهم به د پاکستان د خپل دیموکراسي سره دا خبره زما فکر باندې مخالفه ده، ځکه چې د پاکستان کې تاسو ولیدله چې ټولو خلکو مظاهرې وکړلې. دیموکراسي دا معنی یا جمهوري نظام دا معنی چې هغه د خلکو نظام، نو دا خپل نظام په داسې رقم باندې خوښ و د مهاجرو په باب باندې چې عمل و کردار یې ادا کړی وای چې مهاجر په عزت باندې ابرومندانه خپل ملک ته راغلی وای. درېیمه خبره دا وه چې په اسلامي لحاظ باندې هم چې ملتونه چې دي اسلامي ملتونه هغه سرحدونه نه لري، نو په اسلامي لحاظ باندې هم دا ښه طریقه نه وه. نو زه خپله دا وایم چې دا ښه کار نه اوسو. درېیمه څلورمه خبره لا دا هم ده چې د خلکو هلته خپله شخصي شتمنۍ چې هغه خلکو هلته پاکستان کې درلوده د شخصي شتمنۍ باندې تجاوز کول یا هغه ضبطول یا هغه ځان ته ګرځول یا د هغه څخه خپل سړی پسې اخیستل دا هم یو ګناه ده، یو غټه ګناه ده. نو ښه خبره به دا وایي چې پاکستان د افغانستان سره د آینده فکر کړی وای او افغانستان د پاکستان سره د آینده فکر وکړي چې دواړه ملکونه آینده سره ولري، ځکه چې دا همسایه ملکونه دي. او که آینده سره ونه لري زما فکر باندې هغه به نه د افغانستان په ګټه باندې وي او نه به د پاکستان، بلکې د پاکستان خو به ډېر په تاوان وي، ځکه افغانستان خو تجاوز نه دی کړی د دوی په خلکو باندې. افغانستان دوی ته تاوان نه دی ورسولی، افغانستان دوی ته ګټې ورسولی دي. دا افغانان چې په پاکستان کې په میلیونو پراته دي، موږ تاسې ټول په جریان کې یو چې افغانانو په سر باندې ډېر کومکونه راغله د پاکستان سره وسپله او د افغانانو په سر باندې پاکستانیانو خپله سلاح نوې کړله، د افغانستان په سر باندې پاکستانیانو اټم جوړ کړي. دا ټوله سرسري چې وي دا د افغانستان برکت و، ځکه مهاجر چې دي برکت لري. خدای پاک وایي څوک چې هجرت وکړي په لار د خدای پاک باندې، خدای پاک هغه ته وسعت ورکوي، یا وسعت تمځکي، وسعت مال، وسعت رزق. دا ټوله په مهاجرو باندې راغله، په پاکستان ورسره باندې. اغه سپته سی یو شمټکو ته اشاره وکړه چې د افغانانو پښتون باندې پاکستان هم ډیر لاس تراړونې درلودلې، هغه که د نړیوالو څخه مالی امتیازات او کنور د افغانانو پښتون کې دوی ته رسیدلې. موخه یې وسه ده سره له دې چې دوی دغه امتیازات لاس تراوړي، لاس تراوړنې درلودلې د افغانانو پښتون باندې په پاکستان کې. اوس بیا هم هغه یادونه کوم چې موخه یې څه ده، ولې په یو وار سره داسې یو تصمیم ته دوی اړ شول؟ خدای دې وکړي چې دغه د خلکو نظرونه او د خلکو فکرونه دا صحیح نه وي، ځکه چې د پاکستان په تاوان باندې دي. چې مثلا ځینې خلک وایي چې دا د پاکستان د طرفه دا کار چې سوی دي دا په دې نسبت باندې سوی دي چې دا یو حربه ده د خارجیانو. لکه اوس موږ وګورو دلته څو حربې وجود لري. یو مثلا د تعلیم موضوع ده چې افغانانو چې رامخته کړې ده، که نن دا تعلیم افغانان شروع کړي د افریقایانو د خارجیانو په شکل، بیا به بل حربه دوی دغه کوي. دا دوی ته یو ښه حربه په لاس ورغلې ده، یا دلته تیاری د دوی ګرځي. دا یو حربه ده، یا د افغانستان څخه دوی خلک باسي د سبا د مخالفت لپاره یا د حکومت د بدنامۍ لپاره، دا یو حربه ده. او یا دغه رنګه نور همسایه ملکونه پورته کوي، لکه اوس مثلا په ازبکستان کې زموږ تیاری دي، باید چې دوی را کړي وای. هغه امریکایان ورته ټینګ دي چې هر د ځانه سره ولري، دا غواړي چې د افغانستان او د ازبکستان ترمنځ هم یو مخالفت راشي. دا
حرب د داس د بو په موضوع کې ازبکستان مثلا یو څو بل سوای د پښتپی د کانال په باب باندې دا یو حرب د دا هم د ماجرونو په باب باندې د حکومت ناکامۍ لپاره خلک وای دا حرب د یا څوک وای چې دا د چین خبرې لته سوی د چین او افغانستان په خپل په مابین کې یو لار سره پرانیستي پرانیزي مثلا د زمینی لار دا به د چین دپاره اسیا منځنی اسیا ته او دغه رنګه د اروپا ته او نورو منطقو ته خلیج ته او دا منطقې به ټولو ته دغه کیږي د چین دپاره به وسایي راځي نو دا د پاکستان دپاره ډېر لوی تاوان دی یا د افغانستان د استقلال او د افغانستان د تجارت دپاره ډېره ګټه ده او دا ځینې خلک بیا داسې وایي ځینې خلک بیا وایي چې پاکستان هر وخت د افغانستان په سر باندې شی پیدا کړی دی دا به یو دغې چې ملل متحد دوی ته متوجه شي ورته وایي چې دا مجاهدین مهاجر پرېږده مهاجر خو نو دوی ورته یې دوی مصرف لري خو به هر تقدیر خدای دې وکړي چې دا شان دي چې ځینې خلک بیا په واقعیت باندې بنا دا خبره بولي او ځینې خلک به بیا د پاکستان د ناکامۍ دپاره او یا د افغانستان د یو څه دپاره دا خبره وایي البته خو زه خپله دا وایم چې دغه خلک یې مخې دغه بولي نو د دې ما وره داسې یو معقول دلیل پاکستان ته نه پیدا کیږي چې هم د خپل مملکت او ملت ولس ورته وایي چې مهاجر مه پسې اخه کې پسې اخه پرېږدت ابرو مندانه باندې دا مهاجر ولاړ شي او دوی وایي یا خامخا به په دغه رقم باندې ځي نو زما فکر باندې دغه سلسلې به خامخا یې په دغو کې یا یو یا دوه یا ټوله یا دغه وجود ولري نو دغه بیا مخې وي. بله هغه صاحب تاسو عواملو ته اشاره وکړله موخو ته مور ته اشاره وکړله راځم دې ته چې په کار همداسې وه ځکه هلته ډېر افغانان دي لکه څنګه چې تاسو هم په پیل کې ورته اشاره وکړله د دوی پانګې هلته په بانکونو کې دي دوی هلته پانګونه کړې ده همدارنګه داسې هلته کورنۍ هم شته دی چې د کورنۍ یو شمېر غړي یې د دوی د چارواکو له لورې نیول شوي دي په بندخونو کې اچول شوي دي او نیمه کورنۍ چې ده هغه بیا افغانستان ته راشړل کېږي په کار همداسې وه د افغان کډوالو سره لدی چالتا افغانانو د پاکستان لپاره ډیر خدمت کړی دی دلته پانګونه کړی ده په ویلا بیلو برخو کې د پاکستان لپاره کار کړی دی استاس پاند باندې سره قام په څه ډول باندې باید دغه لړۍ کې پاکستان په سلسله نه وغختل سلفي صدې وغختل چې افغان کډوال باید د پاکستان څخه ووزی څه ډول یو پروسه باید دوی عملی کړي و نو زه خپل وایم چې دوی داسې کړي وایي دا موضوع ټوله په تفاهم باندې سوی وایي د افغانانو د پاکستانیانو د ملل متحد هغه طرف چې هغه د مهاجرو په باب باندې خپل کار کوي د دغو په تفاهم باندې دا کار څه وایي نو بیا به د پاکستان د آینده دپاره هم خیر وایي د افغانستان د آینده دپاره به هم خیر وایي یعنې دا دواړه ملکونه چې دي دا دې ته مجبوره دي چې خپل آینده سره ولري او که چیرې آینده سره ونه لري بیا زما په فکر باندې په هغه صورت کې بیا د پاکستان په دې نسبت باندې په تاوان ده چې پاکستان سره موږ خپل د ډیورنډ د موضوع زموږ د پاکستان سره دغسې لاینحله پاته ده او مثلا په هغه طرف کې هغه پښتانه دي دا دې اوس راوغورځېدل راپورته شوله هغو دا وویله چې دا کار دې پاکستانیان نه کوي نو هغه هم د دوی لپاره ډېر لوی نقصان دی د سبا دپاره هغه هم دوی کابو کولی نشي نو زه فکر کوم چې ښه خبره به دا وایي چې د دواړو طرفو تر مابین موضوع د معقوله لار باندې حل سوی وایي چې هغه لکه ما چې اشاره ورته وکړه یو پنځه ورځې به مهاجر دوه څلوېښت کاله دوه څلوېښت کاله مهاجر هلته تېر کړي پنځه ورځې به نورې تېرې کړي وای خو هر چا به خپل نصرۍ خرڅ کړي وای او هر چا به خپل تجارت د پای ټکی ایښی وای خو بیا هم زه په دې باندې متیقین یم پاکستان اوس هم د افغانستان هغه غټ تجار چې هغه په پاکستان ګټه ځینې اخلي او پاکستان کې ګټه وي هغه نه پسې رااخلي خو زه د افغانانو ته دا وایم افغانستان حکومت ته چې هغه دې په ځان باندې تکلیف دي تېر کړي مهاجر دې داسې نه پرېږدي پاکستان کې چې هغه سبا بیا زموږ دپاره حربه وي او بیا موږ باندې زوري زموږ ملک زموږ ولس او زموږ حکومت دا ټوله باندې زوري اوس چې لا ما پاکستان سره داسې پرېکړه وکړي چې زما په نامې مهاجر دي که په تا کې شناخته کارت اخیستی دي
او که په تا کې مثلا تجارت شروع کړی دی هلته او نور یا تا کارت ورکړی دی ماجر کارت په نامه باندې هغه دې ورکړی دی هر څه چې دې ورکړی دی هغه ماجر ټوله پسې راواخله او بل بیا دلته ترتیب جوړ کړو. ښه خبره به دا وي چې لکه څنګه چې د حکومت هم تقاضا ده لکه پرون موږ په دې کې جلسه کړې وه چې مطلب ماجر باید چې په عزت باندې او امرومندانه خپل ملک ته راشي هغه نو بیا په پاکستان او د افغانستان او دغه پرجدولو باندې اړه لري د ملل متحد په ناستې باندې اړه لري چې هغه ټوله سره کښېني دا فیصله وکړي نو دا به د پاکستان او د افغانستان په خیر وي. خو اوس هم الحمدلله بیا دغه د افغانستان خلک د مهاجرو سره ځان دونه خوږوي اوس موږ ته چې وینو چې رئیس الوزرا معاون سره د اولسو کسانانو چې وزیران دي شورا جوړه کړې ده او د البته ډیر کوشش د وزیر د ماجرونو ډیر کوشش پکې شته چې هغه به د لویشا او دا به د دوی په لاس کې دغه رنګه کمیسیونونه د هر شي دپاره د صحت دپاره هم د غټو خلکو څخه کمیسیونونه جوړ کړي دي او دغه چې د ماجرو د صحي تداوي هلته وکړي مثلا دغه رنګه د مواد ارتزاقي موادو دپاره د رسولو دپاره د ماجرو د انتقال دپاره د ځای رسولو دپاره د دغو ټول دپاره جلا جلا کمیسیونونه جوړ کړي دي هغه دې تللي دي سیمې ته او هلته ورته ناستې دا د دوی لوی کوشش دی چې کوي. خو ښه خبره به دا وایي چې په تفاهم سره څه ووایي دا به بیا د دواړو ملکو د آینده دپاره خیر وایي. بله هغه صاحب تاسې کمیسیونونو ته اشاره وکړله د چارواکو هڅو ته مو اشاره وکړله چې اوس کوم کډوال راستانه شوي دي دوی ته به سهولتونه رامنځته کوي. خو یوه نیوکه هم دلته شتون لري وړاندې له دې چې دغه ضربالله جل رامنځته شي له هغې وړاندې هم افغان کډوالو سره هلته بد وضعیت روان و دوی نیول کېدل بندخونو کې اچول کېدل ویل کېږي چې اسلامي عمارت ته چې څنګه په کاره وه چارواکو ته څنګه په کاره وه چې هلته باید د پاکستان د چارواکو سره خبرې وکړي تر څو په افغان کډوالو باندې وضعیت چې هغه کې د خواله راشي ویل کېږي چې دوی هغه ډول هڅه نه ده کړې هڅه نه ده شوې او کنه پاکستانی چارواکو بیا د دوی پخلی باندې عمل نه وکړي د دوی پخلی باندې هغه عمل یې نه و درولې. ښه خبره به دا وایي چې دا تصمیم خو د پاکستان دی فیصله خو د پاکستان ده پاکستان دا فیصله کړې ده چې مهاجر به وځي پاکستان مهاجرو دپاره ضربیاجل ټاکلی دي نو ښه خبره به دا وایي چې پاکستان د افغانستان حکومت ته مراجعه کړې وای د افغانستان حکومت یې غوښتې وای چې تاسې راشئ دا مهاجر موږ باسو د ایستلو دپاره به په ټولو باندې کومک سره وکړو چې هغه مهاجر په ښه طریقه باندې ووځي. یعنې دا نور کوچنۍ خبره نه ده دا په دنیا کې د پاکستان دپاره د بدنامۍ خبره ده په اسلامي مملکتو کې د پاکستان دپاره په غیر اسلامي مملکتو کې د پاکستان دپاره د بدنامۍ خبره ده. پاکستان باید کوشش شامل د دې کړی وای چې دغه ایسته کړی وای نو دلته که دوی دا بدنامي د ځان سره دا څل دلی دي چې یو څوک راولاړېږي چې شر هغې خپل پښه باندې وهي یا خپل لاس باندې پرې کوي نو دا بدنامي چې دوی د ځان نه دورې کوي دا معلومداره دا ده چې دا د یو چا دپاره د یو چا د طرفه ګمارل دي او دوی د هغو د تر نظر او د هغو د فکر څخه نه شي وتلی. یعنې اوس موږ ګورو چې دلته په افغانستان ته سل کیسې متوجه دي نو دا ټولې کیسې چې دي هغه هم د دې دپاره دي چې فاصله د حکومت او د ملت تر مابین راشي. یعنې دا هم یو فاصله ده که اوس د دې مهاجرو د پوره خدمت ونه شي بیا دی ته سم ونه رسېږي نو دا په پاکستان په فکر کې دا وي چې د افغانستان حکومت به په دې کې بدنام شي. عملي کې دا د حکومت ډېر یو لوی حکومت و چې ویې کوي چې د دې په وزراو په سطحه باندې خلک دې ته تعین کړله چې هغه په کمیسیون کې کمیسیون ور جوړ کړي هغه ولاړه هلته ورته کښېناستله و چې نور نو موږ مهاجر خپل وس کوو نو په دغه صورت کې بیا مهاجر هم فکر لري چې ادي ماته وزیر مخته راغلی دي نو د هغه توان او طاقت د جنګ ځپلې ملک دی چې دوه څلوېښت کاله په دې ملک کې جنګ تېر سوی دي نو په هغه خپل توان او طاقت باندې راغلی نور که په ما هر څه تکلیف تېرېږي راباندې تېر شي نو زه خپله دونه وایمه چې یو اسلامي نظام یا اسلامي ملک چې هغه په خپل په ښه مفکوره باندې یا په ښه فکر باندې یا په ښه اراده باندې دا د اسلام د خدمت لپاره راپورته شي راوپاسېږي اسلام دغه کوي نو زه فکر کوم چې هغه خلک نه بدنامېږي بیا
او نه خدای بدناموی او نه بی عزت کی. بله آغا سیب تاسو زما د پښتنه په ځواب کې ادونه وکړل چې باید پاکستانی چارواکي راغلي وي او اسلامي مرته ادونه کړی و چې موږ دغه کډوالو باسو یعنی د دوی سرپټول کې په دا موضوع باندې خبري شوی و. خو دلته کتا سی په یاد وی آصف علي دورانی سو واره راغی دلته افغانستان ته په دغه موضوع باندې خبري وشولې ستاسو باندې په اسلام آباد کې چې د افغان سفارت شتون لري یا په ټوله کې دلته چې کله آصف علي دورانی راغی او خبري وشولې ولی پایلې ته سره ونه رسیدل که څه هم هلته د کډوالو موضوع یاد شوله اسلامي مرات ته یې دا یادونه کړې وه او د دې خوانه بیا همدا ویل شوي چې باید دغه چلند ودرېږي ولی په خبرو باندې د پاکستان له لورې عمل ونه شو دوی ته بې باکه معلومې شوې. نو اسیب دورانی ما فکر باندې که څو چې راغلي د پاکستانیانو دا د ماجور موضوع د دوی سره مهمه نه وه د دوی سره نور د ټي ټي پي موضوع یا نورې موضوعګانې وې هغه دلته یادولې خو البته د ماجور موضوع چې ده دوی دسې یو دم راپورته کړل او د راپورته کېدو څلې دستي ضربي اجل وټاکئ د ماجورو د وتلو دپاره. نو که چیرې سړی دا ووایي که چیرې پاکستان ملامتیا اوس په افغانستان باندې ور اچوي د ماجورو په باب باندې چې موږ ورغلو هلته ماجورو په باب باندې خبره ورسره وکړه دوی نه منل ملل متحد ته خو بیا ویلي وایي ملل متحد به افغانستان مجبوره کړې وای ملل متحد به خپل ځان مجبوره کړې وای ځکه ملل متحد چې ځان ته ملل متحد وایي دوی به چې د ماجورو خدمت وکړي او په هغه قوانینو باندې دوی ولاړ شي لکه څنګه چې د ملل متحد قوانین دي. خو زه فکر کوم چې د هغو راتګ به دلته د نورو موضوعګانو دپاره و کیدای شي د ماجورو موضوع به په ژمن کې یاده کړې دا یو دوهم دا خبره هم ده دا هم زه نه وایم چې په دې باندې ټینګ یم چې طالبان به نو دونې ښه خلک وي چې د ماجورو په غم کې به لکه اوس چې دي پخوا به هم وه یعنی طالبان به اول دا ډېره غټه خبره نه ګڼله دوهم به د دوی څه غفلت سوی وي کیدای شي چې په هغه وخت کې که دوی دا خبره مطلبي ورته کړې وي او طالبانو دا خبره شاته غورځولې په هغه کې فکر نه وي کړی نو دا بیا په هغه صورت کې د طالبانو غفلت دي. به هر تقدیر اوس به نه دلته طالبانو غفلت ته ګورو او نه به مثلا د ملل متحد خبرې ته ګورو د دې مظلوم ملت خبره مهمه ده چې دا مظلوم ملت مثلا چې هلته دوکان پاتېږي دا په کوم مذهب په کوم دین باندې روا کار دي یا په زور باندې راوستل په کوم دین او په کوم مذهب باندې روا کار دي مثلا یا مثلا دا داسې ډېر دغه ته چې هغه په میلیونو خلک یي هغو ته یو لنډ ضربې اجل ټاکل دا په کوم مذهب باندې روا کار دي. خو زه خپله اول پرون ما په دغه جلسه کې دا خبره وکړله چې زه اول د پاکستان هغه علماو ته دا خبره کوم چې هغه به دلته پرون د ټي ټي پي په نامه یا د په بل نامه دلته افغانستان ته راتلل د پاکستان په نمایندګي باندې او دلته بیا د طالبانو ته ویلی چې دا وکړئ وا وکړئ ها وکړئ نن دې هغه راولاړ شي پاکستان باندې دې غږ وکړي پاکستان ته دې ووایي چې زموږ ستاسو په د افغانستان تر مابین ډېره دوستي ده او ډېر طویل المدت دغه به دې سره همسایتوب به دې د هر وخت آینده لرو سره سابقه مو درلوده نو راسي دلته یو ته داسې طریقه وکړو چې د افغانستان حکومت هم وږغوو ملل متحد هم وږغوو او یو داسې حال د حل لاره ورته پیدا کړو چې هغه خپل ماجر چې دي خپل دوکانونه قطع کړي او شی موږ ته پاتې نه شي او خپل ملک ته ولاړ شي په عزت باندې نو بیا به ډېره ښه خبره وایي. بله آغا صاحب یوه بله خبره چې پاتې نه شي هغه دا چې وړاندې تاسو یو شمېر لاملونو ته اشاره وکړله چې پاکستان دغه موخې ګواکې ولري چې افغان کډوال له پاکستان څخه په یو وار سره داسې راوشړل یا په ټوله کې راوویستل وړاندې له دې چې ضرب الاجل پیل شي پاکستان یوه یې دوه بله هم کړې وه دوی ویلي وو چې کوم افغان کډوال چې په پاکستان کې میشت دي هلته چې کومې نام نه یې رامنځته کېږي دوی پکې لاس لري تاسو یې څنګه ارزوئ مسله څه ده؟ ولا د خدونې وایم چې په دغه کې زه خپله دونې وایم که د افغانستان خلک په پاکستان کې لاس لري هغه دوې لارې لري بله آغا صاحب زما غږ کله لرئ فکر اوس موږ وګورو چې بسره تعمر نه لري کې به په ولس ملت کې د افغانستان په ماجورو کې دا موضوع وي نو کېدلی شي چې هغه به داسې یو څوک وي چې هغه به ډېر لږ خلک وي خو هغه دپاره دې پاکستان راولاړ شي
خلق دی وغواری را بادر پاس دی ماجور خونه پا دی چانو مبتلا دی کیو که دا پاکستان خبر حقیقت ولری دی فکر کوم یا با آغا خبر حقیقت نلری او که لری آغا با دیر بادی خلق دیر لش خلق بوی چا آغا با دا کار کوی نو خو آغا دی را بادر پاس دی دی آنی خبری تا دا حل لار استا دا چی ندی چا آغا سری دا چی و لار راوری چا آغا کیم دا افغانستان او دا پاکستان ترمابین دا عداوت و دشمنی پا دید دی چی دوست دشمنی زیاده چی و عداوت و دشمنی راست بله آقا صاحب دورسته پختنه په توګه لتا سوس خفختم پلنډه کې کرا ته جواب راکې یو پختنه چې گوا کې تاسو ته به تړاو معلوم شي هغه دا چې د زده کړو په تړاو باندې یو شمېر افغانان چې دلته لدیز څخه پاکستان ته تللی وو دلته د انجونو پر زده کړو باندې بندیز لګیدلې وو دوی ویلي وو چې مثلا د دوی انجونې نشي کولای لورګانې لونی نشي کولای چې دلته زده کړی وو کې او هلکانم که خوانځي او تزید دوی کاری فرصتونه ورته برابر نه دي تر څو دوی هغه ته هغه اندازه چې دوی مصارف کې هغه پوره کې د دې څخه لو پاکستان ته ور مورس پرون ورځ دوی پر وړاندې الته چې کوم ماشومان دي دوی لونی دي زامن دي هغه خوانځي او ته نو پرې خودل شي او له خوانځي اوس که هم شړل شي دلته چې راځي د افغانان سره لدی چې دغه لاملونو لمخې دوی تللی وو څه کول په کار دی په دغه برخه کې کچيري هغه غوښتنې چې افغان کډوالې لري لمخې چې دوی کډوالې تاړ شي وو هغه برخه کې راغند عمل وشي هغه افغانستان مالاس باندې دا خبره کړې ده دا وخت زونو سره چې تعلیم په شونډو په عمر کې یا تعلیم په جنو عمر کې ته عمر کې دا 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 په افغان نن باندې ضرور دی هغه په هغه صورت کې چې هغه یو د اسلامي نظام ته صدمه باندې ونه رسیږي فکر کوم چې تعلیم ضرور دی دا افغانان باید په دې کې خپل پریکړه وکړي او داسې دغه وکړي چې یا دا تعلیم موضوع ته که سره د پښتو کې کړی چې نن نوخه نور خارجیان یې مړه کې یاد بل څوک هم نه کې ات چاته تم ور وکاږي ورته موضوع نه کوو نه کوو د ښځو تعلیم دا خبره به یو مخلات یو او یا داسې چې هغه راولاړ شي ورته وایي چې راځي یو چوکاټ جوړ کړو په هغه چوکاټ په بنا باندې تعلیم په افغانستان کې همې چوکاټ کې تعلیم شروع لوک په ساتر کې ولاړ شي په ساتر کې راځي مخلوط ته تعلیم نه وي شو دي جلا دا استادان وي نه وي استاد نه وي شو دي پیرادار وي په تاثیر په تسل طریقې ته په اسلامي مملکتو کې په نورو کې مستا نو دا په ډیره ښه خبره وي خدا خبره مش کوله خدا تر اوسه نه خلکو ته تم ورکاري او نه یقیني خبره کوي بلکې دا ورته وایي چې ودا په دا کار ورپسې یو نن او سبا نن ښه خبره به دا وي په دې کې د خپل دا زموږ خلک په نورو ملکو کې نن په تکلیفي یا په تعلیم لپاره نورو ملکو ته ځي په هغه ملکو کې بد تعلیم کوي مخلوط تعلیم کوي ښه خبره به دا وي چې دا خپل ملکي په غیر مخلوط تعلیم باندې مصروف کړي او په اسلام اسلامي چوکاټ کې وي ډېره زیاته مننه هغه صاحب کور ودان چې بس کې مو ګډون وکړ د خلاصون لارې شورا مشر هاغلی سید اکبر اغا و چې بس کې راسره و اوس هم د خبرونو دوام له خیبر پختونخوا او پاکستان نه د افغان کډوالو د جبري ویستلو د ضرب الاجل موده پوره شوه یاد هیواد په تیره یوه میاشت کې لسګونه زره افغانان له زندانی کولو وروسته له خاورې ویستلې او لا هم د لړۍ دوام لري تازه د افغانستان سرپرست حکومت یو لوړ پوړی پلاوی چې 15 وزیران پکې شامل دي تورخم ته تللی دي له پاکستان هیواد څخه د افغان کډوالو د جبري ویستلو ضرب الاجل پای ته ورسید د دې هیواد څخه په تیره یو میاشت کې لسګونه زره د نیولو زندانی کولو وروسته په زوره له خاورې ویستل شوي او دغه لړۍ لا هم دوام لري تازه د افغانستان د سرپرست حکومت لوړ پوړی پلاوی تورخم ته تللی چې پکې د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفی په مشرۍ د اطلاعات او کلتور وزیر خیرالله خیرخوا د کډوالو سرپرست وزیر خلیل رحمن حقانی د مالی وزارت مالی موین مولوي عبدالکریم احمد او نور چارواکي شامل دي له پښتونخوا او پاکستان څخه راشل شوو افغان کډوالو شمشاد سره خبرو کې ویل چې هلته افغان کډوالو سره چلند غیر انساني دی او په زرګونه کسان هر ورځ شکنجه کیږي شپې 12 بجې چاپره باندې ونیول بس کلم را نه واخیستو او د سکرال سره د سکرام را نه واخیستل او ما په کور کې ټوټل شپې ته زرپوی پرتی وي نو هغه را نه واخیستې وای وړي نو هلته بیا ما ته ون جیل ته واچولو نو کور زندګی مې غونډه نه ته پاتې شو ما نه روپۍ هم واخیستلې او دلته چې کله بارډر نه را وشتور را دلته هم را نه واخیستلې روپۍ
دغه کډوال چې تازه خپل هیواد ته رسیدلی پر پاکستان حکومت او نړیوالو غږ کوي چې مهاجرینو ته د کافی وخت ورکړ شي تر څو خپل هیواد ته راستانه شي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوی عبدالسلام حنیفی وایي له پاکستان څخه د افغان کډوالو اجباري ویسل د کډوالۍ او بشر حقونو خلاف عمل دی. د مهاجرینو اجباري اخراج دا د ټول بین المللي نورمونو پر خلاف کار دی، اوس روان دی، اوس زموږ وطندارانې خواته اوړي، ټول زموږ ورونه دي. انشاءالله اسلامي امارات څومره خپل وس مطابق به انشاءالله خپل وطن کې به مونږ کوشش کوو د دې ضروریات دې مشکلات حل شي. دغه لپاره راغلي یو نږدې نه د دې دغه ځای حالات وضعیت وګورو، د دې حل لپاره به انشاءالله مونږ خپل کوشش کوو. خود پاکستان د کورنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو د بشر حقونو د عالي کمشنرۍ هغه غوښتنه رد کړه چې د افغان کډوالو د جبري ایستلو لړۍ دې ودروي. سرفراز بوکټي یو ځل بیا خبرداری ورکړ چې ټول هغه کډوال پاکستان وباسي چې د میشتیدنې قانوني اسناد ونه لري. اسلامي امارات په یو میاشت کې په زلونو له پاکستاني حکومت غوښتنه وکړه چې کډوالو سره تاوتریخوالی بس کړي او مهلت ورکړي چې په خپله خوښه هېواد ته راستانه شي. خو د پاکستان د لنډمهالې حکومت پر خپل ان عملی کولو ټینګار کوي او ویلي دي چې د نومبر میاشت کې به پاتې کډوال ته په دوه پړاوونو کې وویشل شي. افغان کډوال د پاکستاني پوځیانو له ناوړه چلند څخه شکایت کوي او وایي چې د کډوالو پر کورونو چاپی وهل کیږي، نیول کیږي او پیسې ترې اخیستل کیږي. خو د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت وایي چې له خپل هیواده د غیر قانوني بهرني وګړو د ایستلو پلان له نړیوالو نورمونو او ملي ګټو سره سم عملي کوي. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار. په کابل کې د هوا ککړتیا ډېرېدو ښاریان اندېښمن کړي دي. یو شمېر کابل ښاریان وایي چې د ښار هوا ډېره ککړه شوې ده او دوی یې یوازې پر بېلابېلو ناروغۍ اخته کړي، بلکې د ژوند چارې هم له خنډ او ځنډ سره مخ کړي دي. کابل ښاروالۍ او چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلین وایي د ککړې هوا د مخنیوي لپاره د لوړ پوړیزو ودانیو او حمامونو ارزونه یې پیل کړې ده او هڅه کوي چې د ککړې هوا مخنیوي لپاره ځینې پلانونه عملي کړي. د کابل ښار د هوا ککړتیا په اړه د پلازمین میشتو شکایتونه. د کابل ښار هوا په هر ژمي کې د کال د نور موسمونو پرتله څو چنده خرابه، ککړه او تیاره وي. د هوا ککړتیا له امله په ژمي کې تنفسي ناروغۍ هم ډیریږي. هیوادوال په کابل ښار کې د ککړې هوا ډیریدو اندېښمن کړي او وایي د هرې ورځې په تیرېدو سره د ښار هوا لا ډیره ککړیږي، چې له کبله یې ناروغۍ او د سالنډۍ ستونزې هم زیاتې شوې دي. او ماخستن تن باندې بیا دا خلک بخاري لګوي، یعنی ټول هوا داسې ده چې دا تنفس بیخي سړی نسي کشولی، او یو مخ سا تکلیف سړی ته، د سږو تکلیف سړی ته پرې کوي. نو موږ له حکومته چې غواړو سې موږ ته سړکونه پاکه او دا د دود په باره کې یوه توجه وکړه سې مثال د هوا لږ صافه سي. هوا خو ډېره ککړه ده، سړکونه هم خراب دي او ژمی هم پرانږدې کېدو ده، او دلته خلک دېنه بعد به اوړ ژمی نو بخاری به لګوي، دودونه به وي، هوا ډېره ککړه ده. نو بایسکل کله زور ځو کور ته چې ځو نو بس وختم په خاور نه ډکي او جمپر هم خاور نه ډکي، ولا هوا خرابه ده. اول خو موږ خو دا مثال ننوایانو ډوډۍ وړو راړو تر ډېر جایه پورې سترګې هم ډېرې خرابې دي، ټیخې وګو زکام شته، بس دا دوړو کې ځو راځو نو ډېره ستونزه لرمو. د کابل ځینو ښاریانو شمشاد ته وویل چې د موسم له سړېدو سره د هوا د ککړتیا کچه هم ډېره شوې او له ماښام وروسته آن هوا نشي تنفس کېدی. په دغو ورځو کې د پلازمینې ځینې نور اوسیدونکي د هوا له ککړتیا شکایت لري او له سرپرست حکومته غواړي چې په کابل کې د هوا د ککړتیا د عواملو مخه ونیسي. د کمپنۍ د سر نه چې راوګورې دا ځای ټول په دوړه او په خاوره کې پټ دی، آپرندو خلکو کې چې نفاس وباسي. نه په دو در تایم چې ډېره ککړه هوا ده، ډېره چټله هوا ده، نو دا سړکونه هم بعضې ځای خامه دي، ډریوران هم به احتیاط ځي، بس دوړه کوي. نو اکثره ځای ډېره دوړه او دود دی، نو د دولت نه غواړي چې دغه شیان په نظر کې ونیسي. هوا ډېره آلوده سوی ده په دغه وختو کې، اوس ژمی هم روانه ده، لار بیخي نه معلومیږي. نور وضعیت ډېر هوا ډېر خرابه سوی ده. زه په د موټرسایکل کې راغلم، خدای هره شپه چې وګورم د سترګې مې بیخي درد هم کوي، خو بیخي لار نه معلومیږي، داسې هوا ډېر آلوده سوی ده. ډاکټران هم د دې ستونزې پخلی کوي او زیاتوي چې ککړه هوا کولی شي د نورو ناروغۍ سربیره د سالنډۍ ناروغۍ ډېره کړي او تر څنګ د پلازمینې د هوا ککړتیا کچې لوړوالی د اندېښنې وړ بولي. او هغه امراض زیاتره د هوا د ککړتیا نه رامنځته کیږي چې د سوخت مواد ډیریږي او د هغې له وجې سیستم تنفسي امراض رامنځته کیږي.
نو داغی د مخنیوي لپاره باید ککړې هوا نه ځان وساتو چې مختلف امراض دي، انفلونزا کیدلی شي، د ستوني التهاب کیدلی شي، او داسې نور سیستمي تنفسي امراض رامنځته کیدلی شي. اخوا کابل کاروالی او چاپریال ساتنې ملي ادارې مسؤولین وایي د روان کال په پیل کې خبر ورکړی و چې د تازه جوړو شوو تګلارو په عملي کولو به وتوانیږي چې د هوا ککړتیا کچه راټیټه کړي، خو اوس پوښتنه دا ده چې د ککړې هوا د مخنیوي په موخه باید څه وشي. و در زمستان پیش رو با توجه به تیم‌های گزمه که وجود داره هیچ بلند منزل و هیچ حمامی حق نداره بدون داشتن فیلتر معیاری و فعال فعالیت بکنه. در صورت با اونا برخورد قانونی صورت میگیره و از تمام همچریان خواهشمند هستیم که در ایراسا با شرالی کاور هم کار باشه. در بخش فابریکات و وسایت دودزا نیز هم از نزد اونا دعوت شده، همکاری با ریاست های مربوطه ریاست ترافیک یا سایر نهادهای زیر آب صورت گرفته که در صورتی که فعالیت ها باعث آلودگی هوا میشه، صرف داری ملی حفاظت محیط زیست متوقف میشه. د ښاریانو او کارخانو له لورې د لرګیو، ډبرو سکرو او ان پلاستیکونو سوځولو ترڅنګ کابل ښار ته څیرمه د خښتو په بټیو کې د زړو ټایرونو سوځول هغه لاملونه دي چې په کابل ښار کې هوا ککړه کړې ده. له دې مخکې ځینو نړیوالو بنسټونو هم د کابل د هوا ککړتیا په تړاو راپورونه خپره کړي او افغانستان هم په نړۍ کې له تر ټولو ککړو هیوادونو شمیرلی دی. په نړیوال جام کې افغان لوبډلې خپله درېیمه بریا ثبت کړه. سریلانکا پر وړاندې بریا سره نیمې پای لوبې ته د افغان لوبډلې ورتګ اسانه شوی دی. افغان لوبډلې مشر روزن کې وایي لوبغاړي د ښه کرکټ تر څنګه لوړ مورال لري او تمه شته چې راتلونکو لوبو کې بریاوې خپلې کړي. 2023 کال 500 ورځې نړیوال جام کې افغان لوبډلې سریلانکا ته په ماتې ورکولو نومه پایلوبې ته تګ اسانه کړی. دا بریا داسې مهال ترلاسه شوه چې د پاکستان پر وړاندې بریا تبصرې لا هم په نړیواله کچه دوام لري. دا کرکټ ملي لوبډلې مشر روزن کې جناتن ټوټ وایي لوبغاړو مورال، لوبو فټنس او ځلیدا ته په کتو هیله شته چې راتلونکي درې لوبو کې هم بریا خپله کړو. I think you got to look at the conditions and you got to موخ حالت وضعیت پکتول وبغړی ټاکو کورو ته په هون کې ځای کوو وشتن ځای ته ګورو. موږ ډیر خوشبخته یو چې بلا بل انتخاب لزان سره لرو ترسو ځای او وضعیت پکتو لوبډل کې تغیرات راولو. هله د چیرې پای لوبغړی راتونکو لوب کې خطو په هنه وکړي او د اوسو سلیز شاهدان و اوسو. افغان لوبډلې سریلانکا ته خپل شپږمه لوبه کې دوه لوبغاړو په توپیر ماتې ورکړه او پر روان جام کې درېمه بریا هم ثبت کړه. کرکټ څارونکي وایي تیر په خلاف لوبغاړو کې تغییرات راغلي او په خپلو هغو خامیو کار کړی چې د ماتې لامل به کېده. په بیټنګ لین کې تغییر، د نجیب په ځای اکرام اخیستل او د چیسنګ یا د رنزونو پوره کولو لپاره ښه کالکولیشن کول، ښه کوچز، ښه کیپټنسي او ښه ټیم ورک، دا هغه څو چې افغان لوبډله بریا ته ورسوله. افغانستان تقریبا 100 رنزونو نه زیات په سنگل کړی دي چې یو مانی تکا کور سټرایک روټیټ کول وو چې دا د افغانستان لپاره ډیر مهم وو چې مخکې به ډیر نه کېدل. دا دوی به صرف په شاټو باندې تکا کول او شاټونه به وال، نو دلته دغه یو ډیر لوی فکر او مفکوره دوی ته راغلی ده چې په سنگل باندې موږ کولای شو چې لوی نه لوی رنز هم چیز کېدلای شي. وړاندې له دې پاکستان پر وړاندې هم افغان لوبډلې لوړ هدف پوره کړ چې د کرکټ څارونکو په باور یو خزیره ده. نظر دا ده چې د افغان لوبډلو وروسته بریا ته په کتو هیله شته چې نیمه پای لوبې ته د ورتګ تر څنګ سویل افریقا او آسټرالیا لوبډلې هم ماتې کړي. افغانستان د کرکټ په تاریخ کې په اول ځل دی چې افغان لوبډلې باوري توګه باندې مخکې بیایي، نو دې نه معلومیږي چې د افغان ټیم د مخکې تک پوره پوره چانس دی. افغان لوبډله کولی شي راتلونکو سیالیو کې د بریا په خپلولو سره د نړیوال جام نیمه پای لوبو ته لار عمومي. زمونږ راتلونکي لوبه هم له هالنډ سره ده. هالنډ به داسې یو لوبډله چې موږ ډېر زیات ورسره لوبېدلي یو، د هغوی په وړاندې د لوبو او د ډېرو زیاتو بریاوو ریکارډ لرو. افغان لوبډله دا مهال د جدول په 5 ځای کې شتون لري او کراتلونکي درې لوبو کې دوه بریاوې خپلې کړي، تمشته چې نیمه پای لوبې ته لاره پیدا کړي. بلخوا د مشر روزنکي جناتر ټروټ په خبره د هندوستان میدانونو وشتن ځایونو ته په کتو لوبغاړي تغییروي او د تغییراتو تر دې دمخه پایله ورکړي. د پاکستان له لورې افغان کډوالو ته د بیرته ستنېدلو ټاکل شوی ضرب الاجل پای ته ورسېده چې ورسره سم سپین بولدک چمن پر لاره د افغان کډوالو راتګ زیات شوی دی. افغان کډوال د پاکستاني ځواکونو له ناوړه چلند څخه شکایت کوي او وایي چې هلته د کډوالو پر کورونو د چارو د چاپو وهلو تر څنګه دوی نیسي او پیسې ترې اخلي. په همدې حال کې د کندهار کډوالو بیرته رسنیدونکو چارو ریاست مسؤلین د رسنیدونکو کډوالو لپاره د امکاناتو برابرولو خبر ورکوي. د پاکستان حکومت لخوا افغان کډوالو ته د بیرته ستنېدو ټاکل سوی ضرب الاجل نن پای ته رسیږي چې
ورسره سم کندهار سپین بولدک چمن پر لار د افغان کډوالو راتګ زیات سوی دی. دلته راغلی کډوال په پاکستان کې له دوی سره د پاکستانی پوځیانو له لوري د ځورونې وهلو ډبولو پر کورونو د چاپو او له دوی څخه په بیلابیلو نومونو د پیسو اخیستلو کیسې کوي. د ماجر سره هغه ظلمونه هلته اوس حالان هم شروع او دا جهان هم ویني او دغه ظلمونه چې ما هر څه مقایسه کړی دی چې په خارج کې دغه بمباري پر کېږي دغونې قدر جبر او ظلم نه ورسره کوي لکه په پاکستان کې چې ورسره کېږي دی ماجرینو سره او د کوچنیانو او د ښځو د هر یو سره ورسره کېږي. قانوني څه کم څه کارټونه ورسره و کنه هغه کسان هم سیده کنه مطلب در سے نیول بھائی بھائی پیسے جنہیں آخست لے مطلب حکومت لکھوا دا ایران کے دے سے بھائی منگا کاٹ والا سارا کاٹ نہ دوں خو افغانان سے ہو کہنا اچھا سارا کاٹ ہوں آغام سیدھا کہنا فیلن پہ کاروبار یا دکانداری دا شان کل کل چاپی لگا ہوئی د راغلو کډوالو سره د حکومت او مرستندوی موسسات له لوري یو شمیر مرستې هم کیږي. خو دوی غوښتنه کوي چې باید د سرپنا او کار زمینه ورته برابره سي. زه شکال هم دوری پاکستان کې تیر کړی دی وروره په خپل کرایي سرای کې پراتو پولیس راته راغله خپل کار څه شی لري موږ تذکیرې ورکړې تذکیرې هم د ځانو سره ویوړې چې څه لوښې مو وای کډه بار کې موږ تل تکان راوویستل نور چې په کور کې موټرسایکل و یا ډبې وغیره شی و ټول سندیان راله سره چورې کړه موږ واغه زنانې کوچنیانې د کوچنیانو سره په موټر کې واچول بلاوې ورځي ولاکه ورور ته رالاله لاندې دغه اسمان لرو سره د خلاص شی د خدای ولاکه لرو چې خدای تک ښکاره یې سره د خلاص اوس چې هر څه د دوی په وسو قدرت موږ ته څه زمینه برابره کړي د روزګاره کوچنیانو یو سرپناه مې موږ خدا غواړو چې موږ ته یو سرپناه راکړي نور خو موږ دوی سره څه غواړو هیڅ نه غواړو ولې خپل به محنت کوو خپل یو کار روزګار به کوو خپل بچیان ته به راوړو نور څه خو موږ نشو کولی. پر همدې مهال د کندهار د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو ریاست مسؤلین وایي په تېره یوه میاشت کې 4600 کورنۍ د سپین بولدک له لارې هېواد ته راغلي او دا شمېر ورځ تر بلې زیاتېږي چې یوازې نن تر 1500 زیاتې کورنۍ راغلي دي. د مسؤلینو په وینا د کډوالو لپاره بېلابېل امکانات په نظر کې نیول سوي خو د سرپنا ستونزه به یې هم ژر حل سي. د امارت اسلامي د کډوال لپاره ټول امکانات برابر کړي هغه که نغدي دي هغه که خوراکي دي هغه که کم ترانسپورټي دي کم امکانات چې امارت اسلامي دوی په نظر کې نیولي و هر یو ته و هر وګړي ته و هر فامیل ته هغه امکانات موږ رسوو. هلته فوراً د ډوډۍ ترتیبات برابر دي که شپه یې که ورځ یې هلته دوی د خوراکي دپاره کیټونه برابر دي که چیرې یو جنازه راواوړي د هغو دپاره خپل امبولانسونه دي که زخمیان یې خپل امبولانسونه دي چې دلته میرویس روغتون ته راانتقالوو. د افغان مهاجرینو دپاره د بولدک په ساحه کې دوی ګرځېدلي دي او ځمکه یې تعین کړې ده دې دپاره به یوه میاشتې دوی راځي دلته به استوګن دي تر څو پورې د دوی خپل د ټول کور فامیل یو ځای کېږي. څو ورځې وړاندې د اسلامي امارت مسؤلینو افغانستان ته له بهر څخه د راستنېدونکو کډوالو ستونزو ته د رسېدو په موخه عالي کمیسون جوړ کړ چې په وینا یې دغه کمیسون به خپلو امکاناتو ته په کتو د کډوالو تثبیت تشخیص انتقال لومړني روغتیایي خدمات او موقت کمپونه چمتو کوي. د سالنګ لارې بندښت د صادراتو او وارداتو لپاره د توکو پر لیږد د رالیږد سیوری غوړولی دی. فاریاب اقینی بندر مسولان د یادې ستونزې د منلو تر څنګه وایي د سالنګونو لارې له بیرته پرانیستلو سره به د افخوا په څیر راکړه ورکړه پیل شي. بلخوا یو شمیر افغان سوداګر وایي لا یې هم ستونزې نه دي حل شوي او په دې برخه کې د شفافیت غوښتونکي دي. د هیواد په شمال کې شیرخان، حیرتان او اقینه هغلوی او سوداګریز بندرونه دي چې له همدې لارو هیواد ته او له هیواده بهر صادرات او واردات ترسره کیږي. خو په دې وروستیو کې د سالنګونو لارې له تړل کېدو سره د یادو ګمرکونو له لارې راکړه ورکړه کمه شوې. د فاریاب ولایت اقینی بندر ګمرک مسؤولانو له شمشاد سره په مرکه کې داسې ویلي: د سالنګونو لار چې دا یو د شمال د دغنو ولایتو لپاره مواصلاتي لویه لار همدغه لار ده. دلته سي پخوا دغه لارې څخه کابل و نور ولایتو ته له دې لارې څخه واردات تلل هغه اوس کم سوي دي. نو صادرات هم څه کم سوي دي چې بعضې صادرات له دغه لارې څخه کېدل اروپایي ملکو ته یا خپله دغه آسیایي میانت ته له دغه لارې کوم صادرات کېدو هغه هم څه کم سوي دي. خو دا داسې موقت وخت ده انشاءالله دغسې لنډ وخت کې هغه لار خلاصیږي معلومات مسته انشاءالله دغه بیرته صادرات واردات به نور عادي حالت ته ځي انشاءالله. د نوموړي په خبره اقینی ګمرک کې سوداګرو لپاره ګڼې اسانتیاوې رامنځته کړي او د شفافیت رامنځته کېدو تر څنګ د تیرو کلونو په پرتله د 50% عوایدو زیاتوالي خبر هم ورکوي.
خاص په دغه اقینی ګمرکې هم تقریبا ډیر سپیسه ده تر سلوي سپیسه ده پوري حتی تر 50 سپیسه ده پوري زه وایم په دې کې به ان شاء الله دغه نوي مبالغه نوي چې د عوایدو سطح لوړه سوې ده ځکه چې فساد نشته معلوم شی اخیستل کیږي له ټولو خلکو څخه نو چې فساد نه وي خامخا د دولت خزانې ته هغه کوم شی چې وي تجار هغه تحویلوي نو فیصدې هم ډېره لوړه سوې ده الحمدلله تقریبا تر 50 فیصده پورې دغه عواید په نسبت و نورو کلو ته مخته وخته اضافه شوي دي. ورته مهال د اقینې بندر کمیسارۍ مسؤولان د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ سرحد کې د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي او وایي له ترکمنستان سره د ښه ګاونډیتوب اصولو ته ژمن دي. د دغه ترکمنستان چې زموږ اوسنی هېواد دی تعلقات مو ورسره ډېر ښه دي، یعنې نن وي په سره الحمدلله تعلقات مو ورسره ښه دي. د امنیت په لحاظ سره موږ باندې سر په سله کې الحمدلله اطمینان درکوو او دا خبر به انشاءالله تعالی په رښتیا هم وي. دغه رقم چې موږ دلته راغلي زموږ څومره مسؤلیت دی، دا زموږ په وخت کې داسې یو ستونزه الحمدلله داسې مشکل نه دی پېښ شوی. اخوا بیا یو شمیر افغان سوداګر وایي ګمرکونو کې لا هم ستونزو ته رسیدنه نه ده شوې، چې لامل یې په ګمرکونو کې د غیر مسلکي کسانو شتون یادوي. تاجرایی که مثلا در اینجا سرمایه گذاری کردن میلیون ها میلیون ها دلار تاسیسات ایجاد کردن، کارمندا دارن در اینجا، مثلا در این بندر یا شما میبینید که هیچ چیز امکانات نیست. مثلا ما نمیشه که با یک اداره که مثلا یک تصمیم غیر مسلکی را میگیره و ماها و هفته ها و روزها موترای تیل تیسیک است، تیل مثلا پترول است، تیل دیزل است، در اینجا چون خودتان بهتر میدونید که تیل سریع الاشتعال است، امکانات ما در آقینه نداریم. پس به این لحاظ باید یک تصمیم گرفته شود که انسان مشکلات خود را باید درک بکنه. دا هیواد په شمال فاریاب ولایت کې آقینه هغه سوداګریز بندر ده چې افغانستان د ترکمنستان لاري لا منځنۍ آسیا سره وصلوي. دا یادونه ورده چې له دغه بندر څخه هر ورځ د لسکونه موټرو سوداګریزو توکو لیک درالیک تر سره کیږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، فاریاب، آقینه بندر. خوست کې د بابکرخیلو او تیرزیو ترمنځ د ځمکې پر سر شاوخوا شپېته کلنه لانجه حل شوه. دا لانجه که څه هم هماغه مهال د وخت حاکم نظام له لورې فیصله شوې وه، خو یا د فیصله له تطبیق پرته د کاغذ پر مخ پاتې وه. او ځایي چارواکو د قومي مشرانو په منځګړیتوب د یادې فیصلې د تطبیق په اړه د دواړو لورو رضایت اخیستی او په دې توګه د لسیزو دا لانجه غوڅه شوې ده. په خوست کې د باک او تیرزیو قومونو ترمنځ د ځمکې پر سر یاده ستونزه چې د حل په موخه یې شاوخوا شپېته کاله وړاندې د وخت حاکم نظام پریکړه کړې وه، خو لا هم د دواړو غاړو لپاره د منلو وړ نه وه. تازه د خوست ځایي چارواکو د ځمکو د غصب مخنیوي کمیسون په هڅو پای ته ورسېده. چارواکي وایي هڅه کوي څو په یاد ولایت کې د قومي مشرانو په همکارۍ ورته ټول ستونزې د خبرو له لارې حل او فصل کړي. بل زه د ټول قومونو نه لکه دا قومونه چې دي د همدارنګه د خوست د ټولو ولسونو قومونو نه خواهش کوم چې الحمدلله اسلامي امارت چې دی بغیر د توپیر نه، بغیر د دې نه چې خلک ستړي کې مشکلاتو ته جوړ کې ادې مشکلاتو ته کشر مشر ټول اماده دي. د دواړو اړخونو قومي مشران خوښ دي چې د ځمکې پر سر دا اوږده ستونزه یې پای ته ورسېده. د دوی په خبره حکومت ته پکار ده چې د قومونو ترمنځ شته ستونزې ژر تر ژره هوارې کړي، څو د دغسې مسایلو له کبله د راتلونکو شخړو او جنجالونو په واسطه د مرګ ژوبلې مخه ونیول شي. نو دا تقریبا د دې موضوع د شپته کوله کیږي. نو د دې لپاره چې دا مثلا مخته ډېرې خبرې شوې دي په تیر امارت کې، په جمهوریت کې، د داود خان په وخت کې، د زویر شاه په وخت کې، خو دا مسله صورتحال ته نه ورسېدلې. موږ غوښتلانه چې موږ دی په منځ کې داسې غشي چې مارګ ور کړو شي دی کیا خیر خو خلک ډېر ور کړي، موږ کیا اواله د خیر خواهي ډېر کوشش کولو او بالاخره اوس دې ته موږ ډېر خوشحال یو. قوم ما خوشحال ده چې الله تعالی موږ د مرګونو نه ور کړي بچ کړو، د جنګونو نه الله تعالی ور کړي بچ کړو. خو چې د کلونو راهیسې پکې د قومونو او کورنیو ترمنځ د ځمکو پر سر دعوی او شخړې هر کال ګڼو کسانو ته مرګ ژوبله اړوي، په وروستیو کې د یادې ستونزې د حل په موخه هڅې ډېرې شوې چې ورسره هم مهاله چارواکي ډاډ ورکوي چې هیچ چا ته به اجازه ورنه کړي چې دولتي ځمکه غصب او تصرف پکې وکړي. د دوی په خبره چې تر دې دمه یې زرګونه جریبه دا ډول ځمکه تثبیت کړې ده.
روزګان کې د شکرپارې د سلفر کولو یولس خونو د بنسټ ډبره کېښودل شوه. د غازی مسؤلان وایي چې په دې ولایت کې د شکرپارې د سلفر کولو لپاره د یولس ترویجي خونو د جوړېدلو تکل کړی دی. هم خلک خوښ دي خو غوښتنه کوي چې یاد خونې کمې دي او باید زیاتې جوړې شي. دا د اروزګان ولایت د چوری حق ولسوالۍ ده چې د شکرفاري لسګونه باغونه پکې موجود دي، خو د کرنیزو وسایلو د نشت نه عمله هر کال د سیمې اوسیدونکو د خپلو باغونو څخه کم عواید ترلاسه کوي. تازه په دې ولایت کې د کرنې ریاست لخوا څخه د شکرفارو د سلفر کولو په هدف په ټول ولایت کې د یولسو خونو د بنسټ ډبره کېښودل شوه. په اروزګان ولایت کې ځایي مسؤلین وایي د دغه خونو په جوړېدو سره به د شکرفاري ارزښت او قیمت 50% لوړ شي. وره دا یو د دوی کښته چې مثلا چې په ارڅونی خرڅیږي دا خونې چې اوس ورته جوړې شي دا اوس دا د دوی کښته په دو چنده قیمت بره خرڅیږي، قیمت یې دونې لوړیږي. نو دا د ولس لپاره ډېره غټه ګټه ده. د ولس چې دی داسې مظلوم ولس دی، مسکنان خلک دي، دغه یې بس کښتو کرونده یې دغه دي. دا اوس چې دغه پروژه ورته جوړه شي، دغه شیان ورته جوړ شي، بس من چې په زر یې په 2000 ورخرڅیږي. د اروزګان د کرنې ریاست مسؤلین وایي په دې ولایت کې 15,410 هکټاره د شکرفارو باغونو څخه په کلنی ډول 2,622 تنه تولید ترلاسه کیږي. د یاد ریاست مسؤلان وایي پر یادو یولسو ترویجي سلفرخونو باندې 4,309,000 افغانۍ لګښت راغلی او هڅه کوي چې راتلونکي کې نورې دغه ډول خونې هم جوړې کړي. د دې باندې به 4,309,000 افغانۍ لګښت پرې راځي. دا شرکت ګټونکی اعلان شوی دی، عملاً کار یې دا دی اوس شروع سو، افتتاح یې وسوه. د دې څخه وروسته د 2 میاشتو په جریان کې به انشاءالله دا پروژه تکمیل سي. د دې پروژې په تکمیلېدو سره به زموږ هغه لوی بزګران او کوچني بزګران د دې ډول خونو د جوړولو دپاره خپله تکل کوي او کوشش به کوي. دا یوه ترویجي پروسه ده. موږ به دغه پروژه که چیرې موږ کامیاب سو دا امتحاني پروژه ده. موږ به په راتلونکي کې د مڼو، د انارو، د انځرو، د باغونو د سلفر کېدو، د مڼو سړو خونو او د انارو سړې خونې، د پیازو سړې خونې، په دې برخه کې به موږ د وزارت په سطحه پر دې باندې کار کوو. په ورته وخت کې په دې ولایت کې هغه کسان چې د شکرفاري باغونه لري وایي چې د خپلو حاصلاتو ترلاسه کولو لپاره په غیر معیاري ډول د شکرفاري حاصلات سلفر کوي. دوی وایي اوسنۍ تازه جوړېدونکې خونې کمې دي او غوښتنه کوي چې زیاتې دي شي. دا ډېر ښه ګام دی، موږ نیک ګام بولو. یو نیک اقدام دی چې سوی دی. د حکومت څخه مو غوښتنه دا ده چې نور هم زیات شي، د نورو خلکو دپاره، د سیمې د دهقانانو دپاره، بزګرانو دپاره. ولې دا امتحاني دی، اوس په شروع کې نیک ګام بولو. موږ وایي ګټورې کېدای شي چې تمام شي. د جوړېدې مخکې ستونزې دغه وې چې بالا به مو کښته ټاکوله، ګرده به خراب اسوله، ورسته به اسوله، بس بسره د غصب بالا قیمت نه درلود. د لومړی ځل د اروزګان ولایت کې د شکرفاري د سلفر کولو لپاره خونې جوړیږي. میلیونونه افغان کډوالو ته د پاکستان ضرب الاجل پرون پای ته ورسېده. اسلام آباد که څه هم له ورکړ شوې نېټې وړاندې افغان کډوال زندانونو ته غورځولي او وهلي دي او په ورځو یې شکنجه کړې دي. افغان کډوال وایي ژوند یې له کړاوونو سره مل دی او هېواد ته په ستنېدلو ورته ستونزې جوړېږي. په نړیواله کچه د پرله پسې غوښتنو سره هم اسلام آباد غیر قانوني کډوالو په اړه پریکړه کې نرمخت نه دی ښودلې. د اکتوبر 1 سلګونه زرو غیر قانوني کډوالو وروستۍ نیټه ده، خو پاکستاني چارواکو لاله وړاندې په کراچۍ، اسلام آباد او کوزه پښتونخوا کې زندانونه له افغان کډوالو ډک کړي. افغان کډوال وایي بشري ناورین ته ورته حالت سره مخ دي او ویره شته چې پاکستاني چارواکي پراخ عملیات هلته پیل کړي. ویل کېږي چې دغه نن شپه به یو سرتاسري عملیات، یعنی شپنیز عملیات، به د پولیسو لوري په پلازمینه اسلام آباد او پینډۍ کې پیل سي. او دا باید هم هیره نه کړو چې په تېرو 2 ورځو کې په لسګونه افغان کډوال د پولیسو لوري نیول سوي دي چې په هغې کې ښځې او ماشومان هم شتون لري. پاکستان کې له افغان کډوالو سره د چلند په اړه د بشر حقونو سازمان هم اندېښنه څرګنده کړې او ژر تر ژره په دې پریکړه کې د تغییر غوښتنه کړې. د پاکستان حکومت له ګواښونو، ناوړه استفادې او توقیفونو کار اخلي ترڅو افغان پناه غوښتونکي په زور مجبور کړي چې د 2023 کال د نومبر تر لومړۍ نیټې پورې افغانستان ته ستانه شي.
د پاکستان لنډمهالي حکومت کورنیو چارو وزیر تیره ورځ له رسنیو سره په خبرو کې ویلي، لومړی غیر قانوني کډوال او بیا هغه کډوال وباسي چې ملګرو ملتونو کډوالۍ ادارې ورته د اوسېدو کارتونه ورکړي. خو افغان کډوال وایي دا سخته ده چې په څو ورځو کې د میلیونونه کډوال له پاکستانه هیواد ته ستانه شي. دوی له نړیوالې ټولنې او ملګرو ملتونو غواړي چې پر پاکستاني حکومت فشار راوړي تر څو په خپله پرېکړه بیا ځلې کتنه وکړي. کار دا ده چې د افغانستان حکومت لوړپوړي چارواکي راشي او د پاکستان حکومت سره نږدې نه دغه مسله د سیاسي او ډیپلوماتیکو د لارې حل کړي تر څو په پاکستان کې افغان مهاجرین چې په ډېر بد اقتصادي وضعیت کې ژوند کوي د سیاست ښکار ونه ګرځي. بلخوا کډوال او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت د معلوماتو له مخې په تېرو څو ورځو کې څه باندې 2000 افغانان له ایران او پاکستان په زور او په خپله خوښه افغانستان ته ستانه شوي. خو په ټولنیزو رسنیو کې ځینې ویډیوګانو کې ښکاري چې پاکستاني چارواکي له افغان کډوالو سره ناوړه چلند کوي او هېواد ته یې د ستنېدو پر وړاندې خنډونه هم جوړوي. پاکستان کې د افغان کډوالو وستلو لړۍ باید ودرول شي. ملګرو ملتونو بشر حقوقو ځانګړی راپورټر ریچارډ بنټ یو ځل بیا له پاکستان غوښتي چې په زوره د افغان کډوالو وستلو لړۍ ودروي. بنټ په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې دی به د افغانانو حقونو لپاره هرو ممکنه لارو څخه کار واخلي او پاکستان د افغان کډوالو وضعیت ته په کتو خپله پرېکړه باندې خبر وکړي. پاکستان کې د میلیونونو غیر قانوني کډوالو لپاره ورکړل شوې ضربله جل پای ته رسېدلی او زرګونه افغان کډوالو افغانستان د ستنېدلو په حال کې دي، خو ډېری هغه یې لا هم د پاکستان په مختلفو سیمو کې اوسېږي. اسلامي امارات یو ځل بیا د پاکستان حکومت څخه غوښتي چې د افغان کډوالو وستلو جبري لړۍ دې ودروي. اسلامي امارات په اعلامیه کې لیکل شوي چې له ګاونډۍ هېوادونو څخه غواړي چې اسلامي اخوت اصل ته په پام سره له افغان مهاجرینو سره ښه چلند وکړي. اعلامیه کې دغه راز نیوکه شوي چې د افغان مهاجرینو شتمنۍ شخصي ملکیتونه باید ورکړ شي او پاکستان دې دا حق نه لري چې ورڅخه یې وګرځوي او یا هم د اړوند غیر عادلانه او ناانصافه شرایط پرې وضع کړي. سرپرست حکومت ټولو افغان مهاجرینو ته د استوګنې او کار برخه کې د سهولتونو او هر ډول مرستې ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې په هېواد کې اسلامي نظام، سرتاسري امنیت، واحد رهبري او د افغانانو ترمنځ د ورورۍ فضا ایجاد شوې. د ټولو راستنېدونکو مهاجرینو په اړه د اسلامي امارت مسؤولینو ته حکم شوی چې په ډېر اخلاص او توجه سره د خپلو مهاجرینو په خدمت کې هلې ځلې وکړي. د امریکا، کاناډا، اروپای ټولنې، جاپان او برېټانیا ځانګړو استازو د افغانستان پر بشري وضعیت اندېښنه ښودلې. د چارواکو په روم کې په خپله غونډه کې ویلي چې شاوخوا 9 میلیونه افغانان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی په یوه ګډ بیان کې پر اسلامي امارت غږ کړی چې د مرستندویو ټولنو له ښځینه او نارینه کارکوونکو د خوندي کار ډاډ ورکړي څو د افغانستان په ټولو سیمو کې اغیزمن کار وکړی شي. ملګرو ملتونو د ارقامو له مخې هغه مرستې چې د هېوادونو په تېرو 2 کلونو کې له افغانستانه سره کړي دي شپږ اعشاریه 3 میلیارده ډالرو ته رسیږي. د کډوال او راستنېدونکو چارو وزارت مالیه او ادارې مرستیال محمد ارسل خروټی په افغانستان کې ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمشنرۍ له سرپرست ایان سټورټ هال سره وکتل. د یاد وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د پاکستان څخه د افغان کډوالو په جبري وستلو او له دوی سره د مرستو په تړاو بحث او خبرې اترې شوې دي. د کډوال او راستنېدونکو چارو وزارت مالیه او ادارې مرستیال د ملګرو ملتونو له عالي کمشنرۍ غوښتي چې د پاکستان د حکومت لخوا د افغانانو د جبري شړلو مخنیوي او په ایران او ترکیه کې د میشتو افغانانو د ستونزو د هواري په برخه کې دي هڅې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې له تېرې یوې میاشتې راهیسې پاکستان د افغان کډوالو د وستلو جبري لړۍ پیل کړې ده. د کډوالۍ نړیوال سازمان یا IOM د کندهار ولایت په سپین بولدک ولسوالۍ کې د یوه روغتون د جوړولو خبر ورکړی دی. دغه ادارې پرون په خپله ایکس شبکه یا پخواني ټویټر کې لیکلي چې ولسوالۍ په سطحه دغه جوړ شوی روغتون به شاوخوا 28,000 کورنیو ته د عاجلو خدمتونو په برخه کې اسانتیاوې راولي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په وینا په هغو کسانو کې چې له دغه خدماتو به برخمن کیږي راستنېدونکي او بې ځایه شوي کسان هم پکې شامل دي. افغانستان لپاره د بې پولي ډاکټرانو ټولنې تیر کال ویلي چې په افغانستان کې عمده ستونزه دا ده چې په لرې پرتو سیمو کې روغتیایي مرکزونه ښه مجهز نه دي، نه کافي امکانات لري او نه هم کافي پرسونل شته.
فلسطینی چارواکو د اسرایلو په بریدونو کې د 8000 کسانو د وژل کېدلو او 10000 نورو د ټپي کېدلو خبر ورکړی دی. د مرګ ژوب لدی کچې ته په پا ملګرو ملتونو په غزي د خلکو ژوند سخت یاد کړی دی. ویلی دی چې دغلته عام وګړي د اسرایلي ځواکونو له لورې خوندي نه دي، بلخوا په داسې حال کې د اسرایلو د اوربند وړاندیز رد شوی دی. خو پر دې سربیره هم امریکا په شمول اروپایي او عربي هیوادونه په غزي پر اوربند ټینګار کوي. د اکتوبر له 8مې چې کله اسرایلو پر غزي هوایي بریدونه پیل کړل، په ډیرو اسلامي هیوادونو کې د اسرایلو پر ضد لاریونونه وشول او دا یې د غزي پر خلکو ښکاره تیری وباله. تازه ملګري ملتونه وایي چې په غزي کې د اسرایلي ځواکونو د بریدونو د دوام له امله بشري ناورین رامنځته شوی او په خبره یې په ورځنۍ توګه سلګونه فلسطینیانو ته په یادو بریدونو کې مرګ ژوبله اوړي. د ملګرو ملتونو شمیرې ښیي چې د اسرایلي ځواکونو د بریدونو په ترڅ کې 420 ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې او په خبره یې دا شمیر د تیرو 4 کلونو د جګړې په پرتله خورا لوړ شمیر دی. بلخوا د اسرایلو لومړي وزیر د نړیوالو حق وړاندیز رد کړی چې په غزې کې د اوربند پړه شوی و. دا به حماس ته د تسلیمېدو په معناوي اوس د یاغیانو پر وړاندې د جګړې وخت دی. که هغوی بریالي شي نو ټوله نړۍ به وګواښي. خو یو شمیر هغو هیوادونو هم چې په دې جګړې کې د اسرایلو تر څنګ ولاړ دي، له دې هیواد په غزې کې د بیړني اوربند غوښتنه کړې ده. د یادو غوښتنو پر دوام د امریکا ولسمشر ویلي چې له اسرایلو سره یې په غزې کې د وروستیو پرمختګونو او بشري وضعیت په اړه خبرې کړې. ما د اسرایلو له لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو سره په غزې کې د اسرایلو د وروستیو پرمختګونو اړوند خبرې وکړې او ټینګار مې پرې وکړ چې غزې ته بیړني بشردوستانه مرستې باید زیاتې شي. د فلسطین د روغتیا وزارت وایي د اکتوبر له 8مې چې کله د اسرایلو پاوز پر غزي هوایي او ځمکني بریدونه پیل کړل، څه باندې 8000 فلسطینیان وژل شوي او شاوخوا 10000 نور ټپیان شوي دي، چې یوازې تیره شپه 40 فلسطینیان وژل شول. بیا هم خراغلی لا تیر ورځې له کله نه چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو د راویستلو لړۍ چټکه شوې ده. په دغه تړاو باندې ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت هم په دغه برخه کې د مرستو لپاره رادنګلی دي او ویل کېږي چې د دوی له لورې د دفاع وزارت په همغږۍ باندې یو شمېر ترانسپورټي وسایل د مرستو لپاره لیږل شوي دي سیمې ته. په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره راسره د سکایپ له لارې د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د نشراتو رئیس ښاغلی امام الدین احمدي دی چې له سره په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث لرو. احمدي صاحب، تاسو ډېر ښه راغلاست. ویم ستړي مشئ، په خیر راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درنو لمون احترام وړاندې کوم. په خیر راغلی. بیا هم راځي احمدي صاحب، تاسو راته معلومات راکړئ چې د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت له لورې د ترانسپورټي وسایلو د لیږلو په تړاو باندې ویل شوي دي. څومره ترانسپورټي وسایل سیمې ته لیږل شوي دي؟ که په دې هکله باندې تاسو معلومات را شریک کړئ. بل لکه څنګه چې تاسو په راپور کې وویل، د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت په مشرۍ یوه کمیټه جوړه شوې ده چې په هغه کمیټه کې د ملي دفاع وزارت، د کورنیو چارو محترم وزارت، همدارنګه د مهاجرینو وزارت او د استخباراتو لوی ریاست غړي هم ګډون لري. د دې کمیټې دنده دا ده چې هغه مهاجرین کډوال چې د ډیورنډ کرښې څخه دې خواره اوړي، د پاکستان څخه، د هغوی ته سهولتونه برابرول دي او تر خپلو کلیو ولسوالۍ او ولایتونو اړوند چې چېرته دوی ځي، هلته دوی په وړیا نو د دې دپاره ولایتي کمیټې هم جوړې شوي دي. پرون ورځ د ټرانسپورټ او هوایي چلند وزارت سرپرست ورسره ټیم هلته تورخم ته سفر کړی او د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې نور کومه برخې چې دي چې کډوال پرې اوړي، د ټولو برخو ته کمیټې ټاکل شوي دي. انشاءالله ټول هغه مهاجرین چې دلته راځي. بله احمدي صاحب، که تاسو راته یادونه وکړئ، که څه هم تاسو اوس ویلي چې کمیټې جوړې شوې دي د بېلابېلو وزارتونو په همغږۍ باندې او د هغې په اساس باندې دغه کډوال خپلو سیمو ته لیږدول کېږي، ارقامو په حساب باندې که تاسو راته یادونه وکړئ څومره ترانسپورټي وسایل هلته لیږدول شوي دي؟ ځکه اوس ویل کېږي چې د پاکستان څخه د افغان کډوالو د راستنېدلو لړۍ ډېره چټکه ده او هلته ګڼ کورنۍ دي چې په هغه ځایونو کې اوس دي، په پنډغالو کې دوی دي. په څه اندازه باندې تاسو ترانسپورټي وسایل هلته لیږ لی دی دوی ته مو رسیدنه کړې ده؟ بله احمدي صاحب،
فکر کوم تخنیکی ستونزه ده همکاران د ستونزې په حل دل سره به بیا دغه اړیکه وسلو ول دوی سره به نور بحث ته دمو ورکو اوس هم د خبرونو دوام ته ورزم. میلیونونه افغان کډوالو ته د پاکستان ضربلجل پرون پای ته ورسید. اسلام آباد کې هم له ورکر شوې نیټې وړاندې افغان کډوالو زندانونو ته ورزولې ټکول شوې دي او د ورځو ورځو شکنجې ورته ورکړ شوې دي. افغان کډوال وایي ژوند یې له کړاوونو سره مال دی او هیواد ته په ستنېدلو هم ورته ستونزې جوړېږي. نړیواله کچه د پرله پسې غوښتنو سره هم اسلام آباد غیر قانوني کډوالو په اړه پریکړه کې نرمښت نه دی ښودلې. د اکتوبر 1 سلګونه زرو غیر قانوني کډوالو وروستۍ نیټه ده، خو پاکستاني چارواکو لاله وړاندې په کراچۍ، اسلام آباد او کوزه پښتونخوا کې زندانونه له افغان کډوالو ډک کړي. افغان کډوال وایي بشري ناورین ته ورته حالت سره مخ دي او ویره شته چې پاکستاني چارواکي پراخ عملیات هلته پیل کړي. ویل کېږي چې دغه نن شپه به یو سرتاسري عملیات یعنی شپنیز عملیات به د پولیسو لوري په پلازمینه اسلام آباد او پینډۍ کې پیل سي، او دا باید هم هیره نه کړو چې په تېرو دوو ورځو کې په لسګونه افغان کډوال د پولیسو لوري نیول سوي دي چې په هغې کې ښځې او ماشومان هم شتون لري. پاکستان کې له افغان کډوالو سره د چلند په اړه د بشر حقونو سازمان هم اندېښنه څرګنده کړې او ژر تر ژره یې په دې پریکړه کې د تغییر غوښتنه کړې. بیا هم خرق لباس ته ادامه ورکو. احمدی صاحب که چیرې زما غږ لرئ که تاسو راته یادونه وکړئ چې د ارقامو په حساب باندې څومره ترانسپورټي وسایل سیمې ته لیږدول شوي دي، لکه څنګه چې ما وړاندې یادونه وکړله. هلته اوس د پاکستان څخه د افغان کډوالو د راتلل ډېر شوي دي او دغه لړۍ چټکه شوې ده. ویل کېږي چې اوس ګڼ شمېر کورنۍ دي چې هلته په پنډغالو کې دي. تاسو چې کومه اندازه ترانسپورټي وسایل دوی ته لیږلي دي یاست، ولې مودې بڅنه کوي، په څه اندازه باندې دي؟ په بخنه سره چې تخنیکی ستونزو له امله اړیکه پرې شوه، ما لکه څنګه چې ما وویل د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې چې کومو ساحو ته مهاجرین راوړي، د ټولو ساحو کې مختلفې کمیټې ورته ټاکل شوي دي چې ځینې کمیټې د ثبت دي او د نورو کومکونو دي، او د ترانسپورټ کمیټه چې کومه ده هغه د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت په سرپرستۍ د ټولو ولایتو دوی د انتقال ظرفیت لرو. څومره کډوال چې د ساحو ته راشي د ټولو د انتقال دپاره موږ کافي اندازه هم بار وړونکي هم مسافر وړونکي وسایط لرو. فعلاً په ساحه کې په لسګونو موټر موجود دي. د دوی د ثبت پروسې څخه وروسته موږ ته معرفي کیږي که چیرې د دوی د کورنۍ غړي وي هغه په مسافر وړونکو موټرو کې انتقالوو، او چې دوی بار ځان سره ولري هغه بار یې په بار وړونکو موټرو کې انتقالوو په وړیا ډول البته. او هغه کډوال چې پاکستاني لاریو کې افغانستان ته راغلي وي او غوړ خبره داسې کړي وي چې دوی تر خپل ولاتو پورې په مغه لارې کې انتقالیږي، هغه ته هم اجازه ورکوو چې په مغه لارې کې انتقال شي. د خلکې دوی بیرته درېدو دپاره مشین نه ورته جوړېږي، حتی د هغه لارې کرایه هم ورکوو. نو په دې برخه کې پوره سهولتونه د مهاجرینو د استقبال دپاره، دوی د ستونزو د حل دپاره زموږ کمیټې شته دي. د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت چمتو دی چې هر نوه د دوی ستونزو ته رسېدنه وکړي، تر خپلو کلیو او کورونو پورې انشاءالله په مسؤل ډول رسوو. بله احمدي صاحب، تاسې د ثبت څخه یادونه وکړله. یادونه مو وکړله چې لومړی ثبتېږي او له معلومولو وروسته چې ځینې په مسافر وړونکو موټرو کې او ځینې په بار وړونکو موټرو کې چې دی دوی انتقالیږي. که تاسو سره ارقام وي، څومره کډوال دي چې اوس مهال د پاکستان څخه دلته راغلي دي، ثبت شوي دي، څومره تاسې لیږدولي دي هغه سیمو ته چې دوی غواړي ورشي؟ د لیک چارې خو به انشاءالله نن پیل شوي دي، ځکه چې پرون ورځ دلته سفر شوی و. د لیک چارې به نن رسمي هغه چارې چې د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت دخوانه کېږي، یعنې په وړیا ډول لیږدول کېږي، هغه نن شروع شوي دي. او ارقام به د مجرینو محترم وزارت سره که د کمیټې مختلفې دي د مختلفو وزارتونو هلته د وزارتونو تر چتر لاندې هلته کار کېږي، نو دوی حتما سب دې دپاره کېږي چې بعضې مرستې ورسره وشي، دوی تعداد معلوم شي، چاته باید کوم نوه خدمات وړاندې شي دې په پار. نو دوی چې کله په د ډیورنډ کرښې نه راوړي په مختلفو نقطو کې مختلفو ولایاتو کې، نو هلته د دوی دپاره کمپونه جوړ شوي دي، هغه کمپونو څخه بیا انتقالیږي خپلو ولایاتو ته. بله دغه پریکړه کله او ولې وشوله؟ ځکه دا پروسه خو له وړاندې که څه هم ضربالجل نه پیل شوی، ګڼې کورنۍ وي چې راستنېدلې او هلته په پنډغالو کې دوی میشت و. پریکړه په کوم اساس باندې؟ د کډوالو ستونزې موجود وي، شکایتونه موجود و د رالېږدېدنې د پړاو په حکله باندې؟
د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرمان په اساس د مهاجرینو ته د مهاجرینو د ستونزو رسیدنو ته کمیسون جوړ شوی و چې دغه کمیسون تر چتر لاندې بیا د مختلفو کمیټې جوړې شوي دي. نو اساس د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرمان او حکم په اساس دی. نو د دې لپاره چې د مهاجرینو ستونزو ته پر وخت رسیدنه وشي او ښه رسیدنه ورته وشي دا کمیټې جوړ شوي دي چې ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت په خپله برخه کې اقدام کړی دی. انشاءالله ټولو هیوادوالو ټولو رستنیدونکو کډوالو ته به خدمات وړاندې کوي، دوی مسؤول ډول رسوي، دوی بارونه به رسوي او د دوی سره موږ هر نوع مرسته آماده یو. بله، دغه کار چې اوس د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت پیل کړی دی، البته د مرستو په پار باندې یوازې په تورخم کې کنا سپین بولده کې په دغه برخه کې هم ځکه کډوال در رسنېدلو یوه لاره هغه هم ده، هلته هم ده، بیا هلته څومره ترانسپورټي وسایل او سهولتونو ایجاد لپاره تاسې زمینه سازي کړې ده؟ لکه څنګه چې ما مخکې وویل د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې په ټولو ولایتونو کې ولایتي کمیټې جوړ شوي دي، هغه که د ننګرهار ده، که د کندهار ده، همدارنګه که د پکتیا خوا ته خرلاچي لاره ده، سپین بولدک د تورخم، دا ټولو لارو کې موږ تیار یو. په ټولو سیمو کې کافي اندازه وسایط موجود دي، ټولو ولایتو کې کافي اندازه موټر لرو، هېڅ که لسګونو موټرو ته ضرورت وي لسګونه موټر لرو، که سلګونو ته ضرورت وي سلګونه لرو، هم اماراتي موټر موجود دي، هم خصوصي سکتور موټر موجود دي چې هغه موږ په کرایه نیسو. نو په ټولو برخو کې ستونزه نشته. موږ د دې مهاجرینو د انتقال دپاره کوم وسایط چې موږ دولتي لرو د هغوی څخه هم استفاده کوو، کوم وسایط چې د خصوصي سکتور دي، شخصي موټر دي، ترانسپورټي شرکتونو دي، د هغو څخه هم استفاده کوو، البته په کرایه نیسو ځای په ځای. نو کرایه د موږ د خوانه ورکول کېږي. نو مهاجرینو ته په ټولو برخو کې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د افغانستان طرف ته په ټولو برخو کې موږ تیار یو او د دوی د انتقال دپاره آماده یو. محمدی صاحب، آیا دغه پروسه ټولو څلور دېرشو ولایتونو ته ده که نه ځینې ولایتونه چې هغلته مثلا د نفوسو تعداد هم ډېر دی هلته ده که نه ټول څلور دېرشو ولایتونه په بر کې نیول کېږي او کډوال چې اړونده کوم ولایت غواړي دوی هلته میشت شي ټولو ته دغه پروسه عملي ده؟ افغانستان هر ګوټ ته هر کلي ته لاړ شي تر هغه کلي او کوره پورې موږ رسوو. څلور دېرشو ولایتو کې چې کوم کلی کوم ولسوالۍ ته دوی غواړي موږ ته په هماغه لومړی چې پلاني ولسوالۍ پلاني کور ته ځم تر کلي انشاءالله موږ بدون د مصارفو او زموږ د خوانه په مسؤول ډول رسیږي. بله، احمدی صاحب، تاسې وړاندې د کمیټې یادونه وکړله، یوه پوښتنه چې له ما پاتې نه شي هغه ده چې کلک په واضح ډول باندې تاسې یادونه وکړئ په کمیټه کې کوم وزارتونه استازي یا په ټوله کې د کومو وزارتونو په شتون باندې دغه کمیټه جوړه شوې ده، کوم کوم خدمات یې لکه یو له خدمتونو یو له چوپړتیاو څخه چې هغه ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت وړاندې کوي دا چې ترانسپورټي وسایل یې هلته لیږلي دي تر څو کډوال په سمه توګه باندې ولیږدول شي، نور کوم وزارتونه په دغه کمیټه کې شامل دي، سهولتونه د هغوی څه دي؟ ګوره، یو خو د علي قدر امیر المؤمنین د فرمان په اساس عالي کمیسون جوړ شوی چې د حنفي صاحب په مشرۍ ده، په هغې کې مختلف وزارتونه دي خپله ووایي، خو د دې کمیسون تر چتر لاندې بیا د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت په مشرۍ یوه کمیټه خاصه د ترانسپورټي کمیټه جوړه شوې. نو موږ د هغه ترانسپورټي کمیټې معلومات چې ډېری یې موږ پسې مربوط دي هغه دا دي چې انتقال ده، چې د انتقال په دوی د مربوطه ولایتونو ته تګ دپاره د ستونزو سره مخ وو، د دوی د باروړونکي موټر نه ورته پیدا کېدل یا په سختۍ پیدا کېدل یا دوی ته د مسافر وړونکو موټرو ستونزې پېښېدلې. نو دې دپاره موږ د خپلې کمیټې په اړه معلومات وړاندې کوو، د ریاست الوزرا د مرستیال عبدالسلام حنفي صاحب په مشرۍ جوړ شوی، مختلفو برخو کې دوی فعالیت کوي. بله، احمدی صاحب، یوه بله موضوع چې ویل کېږي په دغه کډوالو کې د لوړ عمر لرونکي کسان هم پکې شامل دي، داسې کسان هم شامل دي پکې چې په نورو موټرو کې لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله چې مسافر وړونکي موټرې دي یا د دوی د سامان د لیږد لپاره نورې موټرې دي، خو دغه کسان په دغه عامو موټرو کې شاید ونشي کولی چې لاړ شي، لکه دوی دپاره نور داسې سهولتونه شته دي، امبولانسونه یا په ټوله کې نور داسې چې دوی وکولی شي تر هغه سیمې پورې چې غواړي په اسانۍ سره په سهولت کې ورسیږي؟ نو امبولانسونه موجود دي، د هغه خو به د صحت عامې وزارت د خوا نه وي، امبولانسونو کې خلک بیا کورونو ته نه وړو، هغه شفخانې ته به انتقالوي، کور ته چې څوک ځي هغو دپاره مکمل
عمل سہولت شته دی هغه د سہولت چې مختلف نو واړه موټر دی لکه مرسیډیس دغه مرویجا لکه واړه کورولا ډول دغه موټر دی دا ټول موجود دی موږ د دوی لپاره دا ماده کړی دی که څوک واړه موټر کې ځي کلوې فاميلي کلوې موټر کې لګو تر نقاطو پورې مختلفو نو شپانی ته انتقالی کې غجر علي د پروسه بله احمدي صاحب ویل کېږي چې له پاکستانه چې کومې کورنۍ دلته راوړي هغه چې پاکستاني موټرو کې دوی خپل سامان آلات یا پټوله کې دوی بار کړي وي او دلته راځي هلته په تورخم کې دغه موټرې خالي کېږي بیا له دې غاړې نه چې کومې موټرې دي بیا بار کېږي چې کډوالو شکایت کړی و چې دا د دوی لپاره لویه ستونزه ده اوس دغه ستونزه شته که نه هغه چوپړتیاوې چې تاسو رامنځته کړي دي په ترڅ کې دغه ستونزه هم حل شوې ده انا دا خسی کوم ستونزه نه و مخکې بم دا کیدش د خبر نو هغه کډوال چې پاکستانی لارو کې راځي دوی د پاره هم دا سہولت شته چې په خپل موټر کې د خپل نقطې پر رسیدای شي البته بل سہولت چې دی موټر کرایه هم ورکو ډیر زیاته مننه کور مو ودان چې بس کې مر سره ګډون وکړ تاسو نه مننه دا ترانسپورت او هوایی چلند وزارت د نشراتو رئیس ښاغلی امام الدین احمدی و چې بس کې راسره وو اوس هم د خبرونو دوام پاکستان کې د افغان کډوالو ویستلو لړۍ دی باید ودرول شي ملګرو ملتونو بشري حقونو ځانګړی رپورټر ریچارډ بنټ یو ځل بیا له پاکستانه وختي چې په زوره د افغان کډوالو ویستلو لړۍ دی باید ودرول شي بنټ په خپله اکس پاڼه لیکلی دی چې دی به د افغانانو حقونو لپاره هرو ممکنه لارو څخه کار واخلي او پاکستان د افغان کډوالو وضعیت ته په کتو خپله پرېکړه باندې غور وکړي پاکستان کې د میلیونونو غیر قانوني کډوالو لپاره ورکړ شوی ضرب الاجل پای ته رسېدلی او زرګونه افغان کډوال افغانستان ته د ستنېدلو په حال کې دي خو ډیری هغه لا هم پاکستان په مختلفو سیمو کې اوسیږي اوس هم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام ستړی مشئ خبرونو دوام ته راغلئ اسلامي امارت یو ځل بیا د پاکستان حکومت څخه وختي چې د افغان کډوالو د ویستلو جبري لړۍ دی ودروي اسلامي امارت په اعلامیه کې لیکلي چې له ګاونډیو هیوادونو څخه غواړو چې اسلامي اخوت اصل ته په پام سره له افغان مهاجرینو سره ښه چلند وکړي اعلامیه کې دغه راز نیوکه شوې چې د افغان مهاجرینو شتمنۍ شخصي ملکیتونه باید ورکړ شي او پاکستان دې دا حق نه لري چې ورڅخه یې وګرځوي بیا دې هم په دې اړوند غیر عادلانه او ناانصافه شرایط پرې ذکرې سرپرست حکومت ټول افغان مهاجرینو ته د استوګنې او کار برخه کې د سهولتونو او هر ډول مرستې ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې په هیواد کې اسلامي نظام سرتاسري امنیت واحد رهبري او د افغانانو ترمنځ د ورورۍ فضا ایجاد شوې ده د ټولو راستنېدونکو مهاجرینو په اړه د اسلامي امارت مسؤلینو ته حکم شوی چې په ډیر اخلاص او توجه سره د خپلو مهاجرینو په خدمت کې هلې ځلې وکړي بیا هم ښه پاکستان څخه د افغان کډوالو د راتللو په تړاو باندې چې اوسمهال ویل کېږي دغه لړۍ چټکه ده په دغه موضوع باندې د لا ډیرو معلوماتو لپاره د کرښې له لارې راسره په ننګرهار کې د شمشاد خبریال ښاغلی شکیل احمد سعید دی چې له دوی سره به ډیر معلومات ورڅخه واخلو سید صاحب ستړي مشئ تاسو ته ښه راغلاست وایمه وضعیت په تړاو باندې راته معلومات راکوي اوسمهال وضعیت څنګه دی د افغان کډوالو راستنېدلو لړۍ څومره چټکه ده بلکل لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله د کډوالو راستنېدلو لړۍ په تړاو باندې هغه ضرب الاجل چې پاکستان ټاکلی وو هغه تېره شپه 12 بجې پای ته ورسېده خو لا هم هغه موږ چې دلته په صفري نقطه کې وو او کډوال ګورو تر نورو ورځو نن ورځې کډوال زیات راغلي او په سلګونه لارۍ چې دي د تورخام فرضي کرښې اخوا په لارو کې ولاړې دي موږ چې دلته د افغان کډوالو سره وغږېدلو دوی وویل چې همدې ساحه کې چې موږ ولاړو دوی څو ورځې انتظار باسي تر څو د دوی ثبت او رجستر پروسه طی شي او تر هغې وروسته بیا خپل هیواد ته ستانه شي بله سید صاحب تاسو د ثبت او رجستر په تړاو باندې یادونه وکړله له کابل نه یو پلاوی هم درغلی دی مهال ته ویل کېږي چې یوه کمیټه ده او بیا دغه کډوال په لړ کې ثبتېږي او دوی ته امکانات برابرېږي څومره چټکه ده څومره خدمات په اسانۍ باندې دوی ته وړاندې کېږي د کډوالو نظر په دې تړاو باندې څه وو
بالکل شیر ماخام د سلام حنیفی په نوم باندې د ابو بخی په مشرۍ باندې ګټلاوه دلته ترخم پرګوټی تر غلو او دلته د کډوالو وضعیت له نږدې وڅاره او وویل چې دغه راپور به ولسمشر ابو بخی د مشرتابه سره شریک کړي تر څو د دې لپاره بیړنۍ ناسته وکړي او هغه څه چې کډوالو ته لومړني ضرورتونه دي هغه ورته چمتو کړي. تر دې دمه تقریبا له 20,000 ډېر کډوال دا راستانه شوي او له 1,000,000 سره هغه په فردي شکل باندې تر اوسه دې خوا راوښتي دي. دلته چې په تورخم سرګوټي تصویر هغه لنډمهالې پنډغاله چې اسلامي عمارت ویلي دي چې دلته به د 1500 کډوالو لپاره دا جوړېږي او له درې ورځې نیولې تر یوې میاشتې به دلته پاتې کېږي. په هغې پنډخالي باندې تر اوسه کار روان دی. خو دا دلته چې اوس کوم کډوال تاسې ګورئ دا هغه دي چې دوی ته لا د ثبت مرحله یا پروسه نه ده رسېدلې. نو دوی په همدې خطر باندې دوی وایي چې دغه لړۍ دې چټک شي تر څو دوی ځکه په خور کې په بیدیا کې پرته دي کوچنیان ماشومان ورسره دي نو دلته ژوند تېرول چې دی دا سخت او ستونزمن دي. بلې سید صاحب، لکه څنګه چې معلومیږي تاسې په ساحه کې یاستئ، عملاً همالته چې موږ وینو تاسې سره کډوال هم نږدې تاسې سره هلته شتون لري، که امکان یې وي تاسې کولی شئ دلته څو کډوال وغږوئ، د دوی ستونزې ورڅخه پوښتنه وکړئ چې په کومو ستونزو باندې دوی تر افغانستانه راورسېدله. هلته د پاکستاني چارواکو له لورې، پاکستاني پولیسو له لورې د دوی سره وضعیت څنګه و، رفتار څنګه و؟ بالکل لمړی خو به زه درته د دې خلکو په تړاو باندې ووایم چې تېرې ورځو راهیسې موږ دوی سره مرکې کوو. په دې تړاو باندې دوی د پاکستاني چارواکو او نظامیانو له لورې د ډېرې ځورونې او د شکنجې خبرې کوي او دوی وایي چې په کورونو چاپي اچول کېږي، حتی دا فرصت ورته نه ورکول کېږي چې دوی خپله کډه باندي، حتی دوی فرصت نه ورکول کېږي چې بازار ته لاړ شي، سودا راوړي، تر څو دلته سفر ورته کاړه دي او دغه د لارې په اوږدو کې د خوراک او څښاک هغه څه ځان سره واخلي. په دې تړاو باندې ډېر مشکلات موږ سره هغه کډوالو شریک کړي دي. خو یو کډوال چې تازه راستون شوی دی له ده سره موږ په دې تړاو باندې وغږېږو او له ده به واورو چې څه ډول مشکلات سره دی لاس او ګرېوانو. مهرباني تاسې خپل بلې که تاسو مهرباني وکړئ د خپلو ستونزو په تړاو باندې راته یادونه وکړئ، په څه ډول ستونزو باندې تر افغانستانه راورسېدلی، هلته د پاکستاني پولیسو رفتار له تاسو سره څنګه و؟ فکر کوم تخنیکی ستونزه ده، بیا هم وروسته له دې چې تخنیکي ستونزه حل کېږي موږ به بیا هم د دوی بحث ته راځو، له دوی څخه به معلومات اخلو. اوس هم د خبرونو دوام ته ورځو. د امریکا، کاناډا، اروپایي ټولنې، جاپان او برېټانیا ځانګړو استازو د افغانستان پر بشري وضعیت اندېښنه ښودلې ده. د چارواکو په روم کې په خپله غونډه کې ویلي چې شاوخوا 9 میلیونه افغانان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی په یوه ګډ بیان کې پر اسلامي مرد غږ کړی چې د مرستندویه ټولنو د ښځینه او نارینه کارکوونکو د خوندي کار ډاډ دې ورکړ شي څو د افغانستان په ټولو سیمو کې اغیزمن کار ترسره شي. ملګرو ملتونو ارقامو له مخې هغه مرستې چې د هیوادونو په تیرو 2 کلونو کې افغانستان سره کړي 3.6 میلیارده ډالرو ته رسیږي. بیرته وړیک اړیکې ته ورځو، که چیرې امکان یې وي او سعید صاحب تاسې زما غږ لرئ، کولی شئ چې هغه کډوال چې دوی تازه راستانه شوي دي د دوی نظر له موږ سره شریک کړئ، دوی ته فرصت ورکړئ او پوښتنه ترې وکړئ چې په کومو ستونزو باندې دوی افغانستان ته راورسېدله.
فکر کوم بیا هم په اړیکه کې ستونزه د تخنیکی مشکل لی. نو موږ به بیا هم هغه بحث ته ورزو خو اوس خبرونو دوام ته د امریکا، کاناډا، اروپای ټولنې، جاپان او برېټانیا ځانګړو استازو د افغانستان پر بشري وضعیت اندېښنه ښودلې ده. د چارواکو په روم کې په خپله غونډه کې ویلي چې شاوخوا 90 میلیونه افغانان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی په یوه ګډ بیان کې پر اسلامي مرد غږ کړی چې د مرستندویه ټولنو د ښځینه او نارینه کارکوونکو د خوندي کار ډاډ ورکړي څو د افغانستان په ټولو سیمو کې اغېزمن کار وکړی شي. ملګرو ملتونو د ارقامو له مخې هغه مرستې چې د هېوادونو په تېرو دوو کلونو کې افغانستان سره کړي 3.6 میلیارد ډالر ته رسیږي. د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت مالیه او اداري مرستیال محمد ارسلا خروټي له افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمشنرۍ له سرپرست ایان سټورټ هال سره وکتل. د یاد وزارت څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د پاکستان څخه د افغان کډوالو په جبري ویستلو او له دوی سره د مرستو په تړاو بحث او خبرې اترې شوي دي. د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت مالیه او اداري مرستیال د ملګرو ملتونو له عالي کمشنرۍ څخه غوښتي چې د پاکستان د حکومت لخوا د افغانانو د جبري شړلو د مخنیوي او ایران او ترکیه کې د میشتو افغانانو د ستونزو د هواري په برخه کې هڅې وکړي. د بده سال کې د چلې تیرې یوې میاشتې راهیسې پاکستان کې افغان کډوالو د ویستلو لړۍ جبري شوې ده. د کډوالۍ نړیوال سازمان یا IOM د کندهار ولایت په سپین بولدک ولسوالۍ کې د یوه روغتون د جوړولو خبر ورکړی دی. دغه ادارې پرون په خپله ایکس شبکه یا ټویټر کې لیکلي چې د ولسوالۍ په سطحه دغه جوړ شوی روغتون به شاوخوا 8000 کورنیو ته د عاجلو خدمتونو په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په وینا په هغو کسانو کې چې له دغه خدمتونو به برخمن کېږي راستنېدونکي او بې ځای شوي کسان پکې شامل دي. افغانستان لپاره د پولي ډاکټرانو ټولنې تیر کال ویلي وو چې په افغانستان کې عمده ستونزه دا ده چې لرې پرتو سیمو کې روغتیایي مرکزونه ښه مجهز نه دي، نه کافي امکانات لري او نه هم کافي پرسونل شته دی. په کابل کې د هوا ککړتیا ډېرېدو ښاریان اندېښمن کړي دي. یو شمېر کابل ښاریان وایي چې د ښار هوا ډېره ککړه شوې او دوی نه یوازې پر بېلابېلو ناروغۍ اخته کړي بلکې د ژوند چارې هم له خنډ او ځنډ سره مخ کړي دي. کابل ښاروالۍ او چاپېریال ساتنې ادارې مسؤلین وایي د ککړې هوا د مخنیوي لپاره د لوړ پوړیزو ودانیو او حمامونو ارزونه یې پیل کړې ده او هڅه کوي ککړې هوا مخنیوي لپاره ځینې پلانونه هم عملي کړي. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. په غزه کې د کډوالو پر یو پنډغالي د اسرایلي ځواکونو په تازه برید کې لږ تر لږه 50 فلسطینیان وژل شوي. دغه برید تېره ورځ پر جالیه پنډغالي ترسره شوی چې ویل کېږي پکې لسګونه کسان د اسرایلي ځواکونو له ویرې هلته راټول شوي وو. دغه برید د بشري حقونو مدافع ډلو لوري په کلکه غندل شوی او ویلي دي چې دغه برید د نړۍ هغه مشران له خوبه راپاڅوي چې د روانې جګړې پر وړاندې هیڅ غبرګون نه ښیي. دغو بشري مرستو رسوونکو ډلو په غزه کې د ژر تر ژره اوربند غوښتنه کړي. خو د اسرایلو دفاع وزیر ویلي چې په دې برید کې د ابراهیم بیاری په نوم د حماس ډلې یو لوړ پوړی کمانډان هم وژل شوی دی. له دې سره د اکتوبر له 8 په غزه کې د اسرایلي ځواکونو لوري د وژل شو فلسطینیانو شمیر 8525 کسانو ته لوړ شوی دی. تونس کې له زندانه 15 خطرناک بندیان تښتېدلي. د تونس کورنیو چارو وزارت دغه کسانو عکسونه خپاره کړي او له خلکو غوښتي که د دوی په اړه څه معلومات لري نو د ترهګریزو کړنو مخنیوي لپاره دوی ورسره شریک کړي. دغه وزارت پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې دا سړی د مارګو نو یا زندانه تښتېدلی دي. په تښتېدلو بندیانو کې احمد مالکی هم دی چې روټرز خبري اژانس وایي په 2014 کال کې د دوو سیاسینو د وژلو له کبله زنداني وو. رویټرز زیاتوي چې په تښتېدلو بندیانو کې همدار از رائد التواتی هم دی چې امنیتي سرچینې وایي د تیرې لسیزې په اوږدو کې د تونس لرو برو په ګڼو خونړیو بریدونو کې ښکېل وو. د عربو پسرلي په نوم پاڅونونه په 2011 کال کې له تونس پیل شول او دغلته احتجاجونو د زین العابدین بن علي اوږده واکمني پای ته ورسوله. خو دغه هیواد اوس هم له دې کبله له زیاتېدونکي سیاسي اړو دړو سره مخامخ دی چې ولسمشر کای سعید پکې د بشپړ واک ترلاسه راوړلو هڅه کوي. تونس په 2015 کال کې هم د یوې خونړۍ ترهګریزې برید شاهد و.
او روسي خبر دا چی زینو تراس کون کو چی لاسونه پسروبینو لړلی وو تی دورا سواره د امریکا متحده ایالاتو د فوزی مرسو پړه د کانګرس را بلل شوی استماع یا غونډه ګډه وډه کړه. اتراس کون کو لا واشنگټن غوښتنه کړي چې د حماس ډلې خلاف د اسرائیل مالی ملاتړ بند کړي. د دې ترڅنګ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن او دفاع وزیر لویډیس سټین له مشرانو جرګې د اسرائیل او اوکراین او نورو امنیتي لګښتونو لپاره د میلیاردونو ډالرو فوزي مرستو غوښتنه کړې ده. د فرانسې خبري اژانس د راپور له مخې شاوخوا 22 نندارچیانو خپل سره کړي لاسونه اوچت کړ چې دا په غزه تړانګه کې د وینې تویدنې د مخنیوي نښه بلل کیږي. په اسرائیلي د حماس ډلې د اکتوبر پر 1 پر اسرائیل د برید وروسته اسرائیلي ځواکونو د برید په ځواب کې پر غزې تړانګه هوایی او ځمکني عملیات شدید کړي چې په دې هوایي بریدونو کې نږدې 9000 فلسطینیان وژل شوي دي. خبرنامه همدومره ولمنتیا مننه تر بیا خیچاري.